اولین آخرین طول پتاوان کی دی الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر اگر خلق پتاوان و پنقصان کی نہیں چاچ ایمان روڑو اللہ او دا اللہ رسول امنا دا اللہ حکمون امنل ندق کسان تاوان کی نگو نور تمام انسانان پتاوان کی نی تاریخ دا زمانے پدے باندے گوارے چو انسان پلو یا خسارا او پتاوان کی نی خود تاوان او دا نقصان نہ بچ خلق ایمان والا دی اللہ پاک حضرت آدم علیہ السلام پیدا کر علم ولور کر شرافت و فضیلت ولور کر جنت داخل کر دا دنیا پنج سو کال پ جنت کے پسیل کر ہر طرف دا جنت اوکت نعمتوں نے پخپل خوالل اسکلی دی پخپل استرگی لی دلی دی تمام دا جنت نعمتوں نے اولی دلی او خپل استعمال کے راوستن دا آدم علیہ السلام دا اللہ پا خبر بانے سو فیصد یقینو و عملی توری موتو خول چی دا غا نعمتوں نے دی تشوینا ملا چی اللہ پا دا پوئے چی پا جنت کے دمر دمر نعمتوں نے دی و آدم علیہ السلام چی او بس چک دا ما ایمان لے دا اللہ پا وینا باندن یقین پوخ دے خو پخپل استر دے اولی دل پخپل غوگی دا جنت خبر واری دے پخپل اللہ سخو پکے ہر سے استعمال کل خوراک سکا کے کڑے دے نعمتن اولی دل دینا پس اللہ پاک دنیا تراوستا اور دا دنیا یو لئے میدانے والا ورکے دے میدان کے بھئیو تجنگے گے یو بر شیطان جنگی ستا او دل شیطان مقابلہ بھی تر قیامت پوری بھی مکم خلق چل شیطان امنی ناغ خسارے والے مقصان والا دی جہنم بیزیشی دنیا کے بم صدا ملاوی گے آخرت کے ہم او چا چل اللہ حکمون امنل دختل زمانے دا پیغمبر حکمون امنل اغل او دے خسارے دا تاوان نبچ کی گی آدم علیہ السلام دیر بزرگ کو اللہ و تو خاص و نواد کہہ دیتا من از دیکھے گا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَا بے خاص و لیتا گر نزدی نشی دا انہی میوہ و غیرہ خوراک نے منی کہو مدار تنیچ دا دی انہی میوہ با نخوری وی نزدی و تنشی وَلَا تَقْرَبَا خوراک خلو یا خبرہ نزدی و تنشی نا آدم علیہ السلام بیر احتیاط کو چلے ہونے تا نزدیم نشی ہوا دی بھی ام احتیاط کو خو شیطان چی زمن ازلی دشمن لے آغا پداس طریقو بان لے زان ارس و خبر اکل لے چی آدم علیہ السلام گن لے بزرگ ترین انسان اگر تیرست او دا غیونے تا نزدیم کو دا غیونے پی خوراب اکو ہوا دی بھی ام دا غیونے خوراب اکو او آدم علیہ السلام ام خوراکو کہ اللہ توزے بار ما رتا نوے لچے دے والے تب انہوں نے دیکھے گی ما منہ کرے نوے دنیا تے راؤنے گے ما آدم علیہ السلام پوئیشو چے زمان خطا اوشلا ما جڑائے شورو اکڑلا درے سو کالے مسلسل جلیلی او دا حیاء دا وجہ پور تا قتل امنا یہ شانت بے جڑا کولا پس لو چو دن خطا دے خو پخلے غک کولی نشی وی اصنا زمافی غوارما او الفاظ دخلینا دا سراشی چی پاگے اللہ نورم خفشی مزلو کہ دن دن جڑا را اللہ پس لو خبردار دے اس دا بخلی چل و تخی پختل اللہ و تچل خی چی ما تا دا سو آیا زرکی وطور اچول کئی معشوم چروانے کئی نکل کل مور پلاری را گیر کی وئیے اوز دے معشوم لدازان خلاسو لچل نورزی چی دے مور پلار دوالی نزان سنگا خلاس کما دا مور پلار کئی دشمنان ملی
مور پلار خود دور خیر خواری و ماشوم رو آنه کرده دنو ویه اوز دا بچائی چل دل نور دنو دا مور پلار پخپل وطه چه اوه چه زمان توبه بیا بنکم توبه بیا بنکم نا ماشوم روی توبه بیا بنکم توبه بیا بنکم دا چل وطه مور پلار رو خو و دینا پس منشو اوز که دینا پس بیا چه تروانیو کی او مور پلار روی ندخو چل دکوی توبه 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 بیا بنکم مور پلار دا ماشوم روی ولی توبه تا گوری وز بیا پریدی نا دا دی مور پلار نا زیاد مهربان اللہ دے اللہ پاک آدم علیہ السلام تزرک وروا چون فتلقا آدم من ربیه بکلمات اللہ پاک نے ازدکر لے پٹے وقت دیڑا کی خبری وروا چونے وربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا وَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ پا دے الفاظ باننے دا اللہ پاک نے معافی غسطلا اللہ اغیق پل اچت مقام تا بیا او رسو قدر عزت والا ورک نو آدم علیہ السلام خطا شخ فورا اللہ تے رجوع کرے دا فرشتی دلکی وسر ابلیس شاملو اللہ فرشتو تا حکمو کہ آدم تا سجدو کے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَ تَسْجُدُوا لِآدَم فَسَجَدُوا إِلَّا ابلیس تمام فرشتو سجدہ اکللا و ابلیس سجدہ اکللا ابا واستکبر وکان من الكافرین لئی اکلا تکبر اکر حضید کافران در دلن وو در اخکارز در کافران در دلن شو ابتداوا آدم علیہ السلام نخطاوش و فورا اللہ تا رجوع کی ابلیس نخطاوش لا اگر وقت کم رجوع نرکڑے اسم نکی قیامت پوری نکی دا قیامت نپسیم نکی اللہ تا توبہ نوباسی امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکی وی پا جہنم کی یو لاکھ کلمہ ابلیس تیر کی نگات اللہ تا پوس کی وی عذاب سنگ لئے دیر سخ دے وی بچ کے دل غواری وی کدے بچ کے دیر میرا بانی بھئی وی اصولی خبر دار چیزا موستا خفکان پسر آگلو احمق خبر بیا میدان تکو مادتا گئی چی آدم تا سجدہ اکا تانو اکڑے او سراش سجدہ اکا چی دے بچ کم یو لاکھ کلنے دوزخ کی تیر کری دی بیا اللہ تا یا اللہ اغا وقت من نوکر اسے انکم بیا انکم آدم تا سجدہ نکوما مدے پا زد والا آرے او دا زد دا دن چر ہم ازینا دا خودے دشمن لے پا زد والا آرے مدے دا قزین دو لخ کر تیاری گی یو دا آدم علیہ السلام لکھ کر لے چی خطا کی گی فوراً اللہ تا توبہ باسی اور بل دا ابلیس لکھ کر لے چی خطا کی گی نپقبل خطا کلک ادھوئی گی خمی کری دو بیا بیم کم بدماشی کئی منی کی گی نا نا اس دا قدر نمونے مخلوق تا پیش کری شوئی مخلوق تا قیامت پیدا کی گی انسانان سوک بر آدم علیہ السلام پڑھلکی شاملے گی اور سوک بر ابلیس پڑھلکی شاملے گی نا آدم علیہ السلام پڑھلکی چی شامل شاگا اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر دقا دل شلا والعصر ان الانسان لفی خسر دا اغا ابلیس والا دلرا تخبل زدبانی بکلک والاری نا دا زمانے تاریخ گواد چی انسان پا خسارہ کے دے دا آدم علیہ السلام زی قابیل دا اللہ دا حکم خلاف ورزی اکرلا دا آدم علیہ السلام بچی بدا سے کیدل چی یو علک و یو جنیب پا یو زل پیدا کیدل او دا غا علک و جنیب دا سی لکن موجود وقت رور خور نکا یو بل سرنہ کیدلا او پا بل زل چی بیا بل علک و جنیب پیدا شو نو دا دے اسمی علک و جنیب سرا دا غیر ورولی خورولی دا سوا لکہ موجودہ وقت کے دا ترزوے دا ترلور دا نامازوے دا مامالور دا ترزوے دا ترلور موت رول اخوان دوائیو وچو ظلمی شو سوک اغواری میں نکائیم کی گی نا دا بل جدا بطن نا چکم پیدا شیر دا غیر نکائی کی دا دا یو بطن نا چکم کی دلن دا غیر پلو کی نکائی نکی دلا نا دا قابیل سر چکم یو زیخ اور شیوا دوے اندقا کوم دا حابیل سر چکم پیدا شیر خور دا غنکوما
الله منع کرده او قابل ده الله ده حکم خلاف اینهم دقه کن ده آدم علیه السلام ورطوهی چیزه قربانی پیش که ده الله ما که قربانی پیش که چیزه چا قربانی منظور و قبول شی اگه با تحقی ده اگه خبر با من لیشی که ده چا قربانی نامنظور شلا لأغه سره ده خبر خبره واپس کی ندوار قربانی پیش کلا ده حابیل قربانی پا اخلاص بانی و گدور پیش کلو اغا اللہ قبول که او ده قابیل بے اخلاص ده غنم و گیره پیش کلو اغا نا منظور نا مقبول ده غزه کم یو امتحان اوشو یو تنبیح ورکلش سمشا سمشو بخپل سر کشابان کلک ادره ده او ده دیر حسد ده وجنه خپل ور حابیل قتل که او بیا رشت پاگیر دیخ پیمانو خود چند نورتو پشا بے گرزو دا سنبالی چند نورتو تر دغ وقت پا دنیا کی زلزلے نیر آگلی خود چکل قابیل او لگی روری ملک زلزلہ رالا دغ وقت آدم علیہ السلام حجلتلو صفا مروا سرو چی زلزلہ رالی یا اللہ خیر سو چلو شو مخی خود دنیا خوزیبا نا وی جبرائیل و طویل وی استا بچو اختلاف دو حد تورا سید قابیل اولگید حابیل ملک زلزل رالا دون مخ کی چرتا ونو بے میوی شو نوی یو اونہم ار ونی با میوی کولا دون پس بازی ونی میوی دا سر اپری خود ایڈو کئی اینا او بازی ونی میوی کئی خسد خوند و سد خوند پا ونو کی ازغی نو ازغی پیدا شو هر جا با اوبا خواگی ملاگی لی او چرت خواگی چرت پیکا چرت تروی بیخون دا دسکلونا اختلاف را پیدا شو قابیل دمر سخت گنانگار چرت قیامت سمر قتل مکیگی ابتداء قابیل کرد دا اگا عمل نامه کلی کلی کی دا انسان پا سمر تاوان کلی والعصر ان الانسان دا فی خسر تاوانی لی دنوح علیہ السلام زمانہ وا ہر طرف تا شرک او کفر شورو شو پولا دنیا دا شرک او کفر پتیرو کے دوبا پرتوا نوح علیہ السلام دا دے شرک او کفر خطیل دا پارا اللہ رو لے گے مہنیم سوکال یو شانتی تبلیغ کرلے دا شپین تبلیغ دا روزن تبلیغ خلکو تا پا کور کور کی تبلیغ پا دکانو پا اٹے کی تبلیغ زان دو دو کسان دری دری کسان پر توخ کارا یو شانت تبلیغی کو با اللہ حکمونو تے خلق راوستل حکمونو چان نمانل پا نحنیم سوا کالکے صرف اتیا کسان مسلمانان کے بغم انسانان دی دا سے توفان پہ اللہ پاک راوستل جے پاگی کے سوک بچنے شو دا نوح علیہ السلام کشتے کے اتیا کسانو بدغ اتيا كسان الا الذين امنوا وعملوا الصالحات ولا بلدا دي بدشو ونور تمام انسانا ختم شو اتيا كسان بجكيجي نور الدنيا لو شلا يا زنانا اغي سرخ بل ما شون بچيو قطوار الاسي ما شون اجد كرلي وبرات لي رات لي اوغو پوری اور سے دے اور دو پا لاش کے معشوم اچھت نہیں جب بے خوبہ بچ شی آخر اوبا دے حد طور سے دے دا زنانا مدوب شو معشوم بچے مدوب شو یہ ادرے کسان دا توفان نو تختے دل چدا توفان خو دیر زیاد پہ بچ کے دل خو نکی یہ غر پسر بانے غار دے اغیر تلن وکل آزان پسے گٹے ہو لے گولے چدا دے کہ وہ بلن راجی خاتے مٹین پہ ہوتا پلے اللہ وی بچ کے دل لی نشتا وی دوم رک تیزی متیازی دیکھ دیو کسان لور لی کہ بیا برداشت نشو کولی پا دک غار کے دریو وارو نمیتیازی پلے دوم رک متیازی پلا لی کہ اگر غار دک شو دی پک پلو متیازی کے دب شو اللہ ترے نخو دل پا اگر غار کے پک پلو متیازی کے دب کرن دوم رک متیازی راویل بدن نروتے تو ٹولے دب کرن کم لیتا با انسان لارشی
کم خسارے والا رے تاوان والا رے بچ کے دل بدل نشتے رے دیر لے خسارہ کے رے دا دنیا دے تاریخ بانے دا سے پا مزہ مزہ گرز نظر اچھوا چھ سوک بچ سے دخلے مخالف بچ کے دل نشتا دا ابراہیم علیہ السلام قوم کیر چا پیر شرک و کفر کیوں دا دنیا یا روح حکومت و سرو نمرود بزان تا خدای وی دور لے پالوانو پتول ملک کے راغم قابلے دا پارا حس سوک نو جاغت سم خبر قدر کرے صرف ابراہیم علیہ السلامو و تی دبوت عبادت مکوا پلار تموی دبوت عبادت مکوا نمرود تموی مکوا اگو امال چی راجی نمات بسجدہ کے مرست بدرخواست راکے نظر نمرود حکومت تا اللہ پاک عذاب راولی بس لکی چی نمرود لے یو زمری روستے دا زنگلنا یو سو سپیڑے والے وی خوڑلے وی تیر کرے وی دم اللہ کولی شو چی یو زمری پی روستے وی یو سپیڑے والے پی روستے آگا چی چلے وی وی ندون شیمی چی تالا زغت زمان ورہ علم یو والکوٹی ماشی والا رولے گئے و پا دی دماغ کی والا داخل کر نا اگر ماشی با علیق لارے دو چی دا نمرود پسر با دا چطری گزارو شو نا ماشی با قلار شو ناگر بیا درخواست او کتا کنی اگر ماشی دم را بنگ بنگ کول با چی پا خبر نپوی دو نیو تا کتیشو نا دا یہ ورکوٹی ماشی دا لاس نمرود خورے تباو برباد کا نا انسان پا خسارہ کے لئے پا دیر لئے تاوان کے لئے اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات بچ کے دو والا کم خلق دی بچ کے دو والا ایماندار عادیان یا قومو جدور لے پالوانانو قوت والا اللہ پاک دوم روار کرو دول دالے دوم روار کرو جہار چاہتا بے پتن او من اشد مننا قوة زمان را طاقت ور سوکشتا میدان تا روزا پتن بے وہ روزا میدان تا اس دقا عادیان و سمودیان چی دمر پالوانان چی غریب کمزور ہے و تا خبر نشی کولو کنی دیو تا دلر نا پتن وی نا دیوان اللہ پاک سیوے ہوا را وستلا دمر تیز ہوا چی پا ہوا بانے با انسان پورتا شو لکہ دا بنی پا شانتے نباد بنس پکی پا براوالو زی تاوی درہ تاوی دا بیا بے زمکی ترہ خلاص کر سر بے لان لیو دا نور بدن غیر با تراغ سٹ بے یو چھڑا اکنارے کا مات بشو دا سی با پریوات لکہ دا قجول تنچ تس نس پرتا دا ردام انسانان دی لوی خسارہ کیو اللہ تی دنیا پاک اکڑلا موسیٰ علیہ السلام تم فرعون و اپورتا شو سلور سو کالو چھو تسر خوگی میں دلی دلی پسر درد لگر آگلے طبط لگر آگلے تخی پہ لگر آگلے وی ما تو گرو سلور سو کالو شو ناجو رکی گن نخو خدای یما کنا زو خدای یما وکا سلور سو کالو کی ما سر خوگی میں دلی دلی تاسو انسانان یا زمان بندیان یا وزست تاسو خدای یما اونا خدایان کمین زفک رب الاعلا انا ربکم الاعلا تاسو دا طول ملوی رب زیما او چی رازان تے لوی رب وی نپا دریاب اللہ ورگٹ کا مخالف دے پغمی ککڑ کا دنیا تخلاص اکرلا دا فرعون یوزل پختل دربار کیو جبرائیل علیہ السلام دا انسان پا شکل کراغی او فرعون توی چی یا تپوس کو ما غلام دے خپل مولا والا دیر مراعات ورکی خوراک سکاک ورکی جامع ورکی مکان ورکی دا دنیا طول نعمتنا والا ورکی خدا غلام چیرے ندیر خپل مولا خبر نمانی ندی غلام دا پارا کم سزا پکار دا فرعون چی طول بیان ورکی خواہ مولا تمام مراعات ورکی دیر خپل مولا خبر نمانی وی داس غلام خو پسند لو کول لیکنے فرعون وی پسند لو کول لیکنے ای جبرائیل علیہ السلام ویلا حکم لک پا کاغذ اولی کرالا
نو فرعون اولی که خپل دسخطی وطو که چه کم غلام دا خپل مولا حکم نمانی دا مولا دا مراعات لحاظ نکی پس ان دلو کولو لیک دی جبرائیل علیہ السلام کاغذ واغشت لاب اوز دا فرعون چه موسیٰ علیہ السلام پا دریاب پوری وطو او فرعون سره مرگر پا دریاب ورگت شو دا دریاب دی منس تو رسیده اللہ حکم که دریاب تروان شا دریاب او دروان شلی فرعون پک داندو کی وحل شورو کل اوز دا غده که دیوی زد موسیٰ علیہ السلام دا حارون علیہ السلام رب دا بنی اسرائیل رب منم ایمان تیرورم جبرائیل علیہ السلام دقا دے کے حاضر شو آغا کاغذ وطو خوئے فرعون تا فیصلہ کرے وا چے کم غلام دا خپل مولا دا مراعات و خیال نکی خاطر نکی خلاف ورزی کئی پسند لے اکول لے اقدے تالا سمر مراعات پا دنیا کے اللہ در کریو تا دا کم مراعات دا کم نعمت احسان دے من لے حس دے من لے میری خلاف ورزی دے کولا ستا دا حکم مطابق پا دریاب لوکے گی ڈوبے گی اور اس ایمان روڑے آل آنا وقد عصیتا اس ایمان روڑے مخت خطا نا فرمانی کولا وی دا سنویخ پہ لاز کا خط راوارشتا پا دیکھنے کے والا خط ورکن بے لکھنے والا بند کلا اس ایمان روڑے دنیا بادشاہ رے زان تر رب ہوئی پسن لوشو دنیا تخلاص شلا موسیٰ علیہ السلام یو غریب سرے مال حال خو سرنو مالدار خلق طول دا فرعون پا طرف باندی مالدار سرد مالو نخد تباہ و برباد کرد والعصر ان الانسان اللہ فی خسر مگور دا دنیا تاریخ تا انسان پا سمرہ خسارہ کرے سمرہ لے تاوان کرے دا موسیٰ علیہ السلام دا زمانے فرعون اخیر وقت کے توبے اوباسی توبے میں قبلے گی غمان پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کم فرعونو دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانے دا فرعون نم ابو جہل لے ابو جہل میدان بدر کے دا پیغمبر علیہ السلام خلاف راوت لے دے چراتو نا اول بیت اللہ لورغی دا بیت اللہ غلافی انیو حجر اسود سر والار دے ملتظم سر والار دے دا بیت اللہ دروازے سر والار دے دا دعا دا قبل دوزے کے والار دے دعا کئی یا اللہ دوڑا لیلی یا قریش مکہ ابو جہل دلالا دلد محمد رسول اللہ دلالا خرای چھ کم حق یغی سر امدادو کی کم چھ پناہ حق تبع و بربادے کی فرعون دا موجودہ زمانے فرعون ابو جہل دعا کی دا خدے پا کور کی دا خدے پا مخ کی دا خدے دا پیغمبر خلاف جنگ کی روان لی وی خرای امداد و سرو کی چھ سوک پا حقی پا حقا چھ سوک دینا غصر امدادو شو بدر میدان تراغے دا دو ما شمانو دا لاس زخمی شو خیال کے نرات لکھ ما شم بم پما گزار کئی لولوے خلق تیرے دل دو ما شمانو ورلو لے وو پس مکر اخلاص کر جن قلار شو پیغمبر علیہ السلام تا پوست کرے رے دا سوکشتا دا ابو جہل حال والا روڑی چھ ما تا پتو لگی ابو جہل سچو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سے ٹپ ٹپ مندرے سرے رے اوچ کلس وی قدر دوم رہو چی لوگ سرے دا ناس تو دے با سرقوا کی ادرے دا دے با چیتی اخکارے دا یو پس اتیر و سروا اگر چی گیتا چوگنا پسے راک کیشوا لکا ماشن تا چی غالتا ٹوپک واچے نو ٹوپک خوب گود دیکھنا نا پس مکہ لگی نو دا اتیر و پسے راک کیشوا عبداللہ ابن مسعود وی زبا حال روڑا ما لار میدان کے اگر دے گئے چاپیرا ابو جہل سی کا پروت زخمی حالت کے عبداللہ ابن مسعود ورہ رہے چیوی لگنا ابو جہل وطوئی وی گڑبا گٹا چوکڑا دا گڑبا وطا دا مسخرو دا پارا وی توقی و پورے کی اس مرداری کے دارے پا صحابی پورے توقی کی گڑبا گٹا چوکڑا اغوتی گٹا اللہ دا اللہ رسول اکڑا دے سرین با خلق یریدل عبداللہ ابن مسعود وی ویزتی بلکل دا وقت کے نیریدم
ما تهوی چه سل را لی وی ما تهوی چه ستا سر پر کولو لر عالم وی را تهوی چه دو خبر کم وگو تکی دا زما سر چه پر که اونور سرون سر اگده با ندلو سرداران و سرون وی نزما سر چه پر که ندی اگو سر پر که چه غط کاری دا دا غط سردار سر دی دلو یه دا تکبر پر انتحا دا دا ابلیس نزیاد تی ابلیس و تخپل زوی میلو پزوی اینی ولی دی وی زما سر چه پر که ندی اگو سر پر که چه غط کاری دا غط سردار سر دی حدوی ما خبر دا چه تا بچه دا تو تا پیغمبر وی نو اغتا زمان سوال جواب رسو ویزو تا پیغمبر نو نا خوچه دا تو تا پیغمبر وی نو اغتا وایا چه زمان مقی سونا بدی شوی من مداغی نزیاد بدی شوی پیغمبر علیہ السلام تا دا سوال جواب وکا دا موسیٰ علیہ السلام دا زمان فرعون غد تک دا پیغمبر علیہ السلام دا زمان فرعون غد تو اس قیالو کا چه وقت ریگی نو فرعون بغٹیگی دا موسیٰ علیہ السلام درجہ زمین پیغمبر علیہ السلام نے کمان اغلا اغا فرعونو و زمین پیغمبر علیہ السلام شان اچکتی نو فرعونی مولغت ابو جہل پیدا کرو نا ابو جہل رک شو سوگنل شتا چی ابو جہل زندباد چی غبووی یا ابو جہل رحمت اللہ لے بووی یا با رضی اللہ سوگ بندہ سے پیدا نشی چی ابو جہل تب دعاو من نشان ختم شو دامی انسانو قریشی خاندان در مکی و لیل سردارو سشو ویده زمانه تاریخو گره چه انسان پا خساره که دیو کنه دی ولی عصره ان الانسان لفی خسرن قسم پا زمانه بانده چه انسان پا دیر نیت تاوانو پا خسران که دی الا الذین آمنوا و عمل الصالحات اگه خلق در تاوان نبچ دی چه ایمان رول پا اللہ بانده دا اللہ پا رسول باندے دا اللہ پا کتاب باندے ایمان رو رو و تواسو بالحق یو والسرا وصیت و نصیت چکی نو دا حق خبر کئی او دا صبر تاکید یو والسرا کئی نو دا خلق دا بچوی او دا نور انسانان دا تباوی دا پخوانے زمانے تاریخ دے را روان دے خلق دنیا اولی دل چی دا خدا دا حکم خلاف کئی دا اللہ مقابلے کی اغت تاوان کے لئے خسران کے لئے دا انگریزان حکومت پلے ملک بانے اچھلے دا خلق تن شدہ غینا دا وجودان ملک دا پارے مطالبہ شورو کلا جہادی شورو کلا سختی تکلیف برداشت کر دیر مسلمانان قتل شو دیر عالمان قتل شو دا خنزیر پسرمن کے دا عالم واچو بندے کا دا زورم کا دے انگریزانا دا سکرو پا جندے چونکے بے واچے دا خنزیر پسیمن کے بے بند کا پہونکے بے زورن کا سو سو رگ دا عالمان اللہ شنا پہونکے زورن دو پلارو پا کسو کے راغے نا رس پاکستان جوڑ شو دا پاکستان مطلب ویسد پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دے را پارے پاکستان غستل قوم پختنو دے قرآن ازادو قرآن ازادی غوارو قربانیان ورکش قرآن ازاد نشو قرآن بے حد ترے رسول کہ دا سکولو دا کالج پا کتابنو کے اول خو اسلامیات دا سر کٹ کے اسلامیات نمنو اسلامیات کٹ کی گی اور چر کے اسلامیات کے صرف منز کا ہو جنیسا بڑی خبر رئی خو دا جہاد آیاتینا تنے کٹ کے آیاتینا دا جہاد پوتن اس اخیر مرحل دارا چی دا قرآن پاک نا اغا آیاتینا کٹ کے چی تاہی کہ دا جہاد حکم دے سعودی عرب تا اول حکم ملو شدہ امریکی دے طرف نا جدہ قرآن نا اغا آیاتنا اوبا سے چھ پکن کے جہاد دے جدہ مسلمان جہاد نہ کی دا جہاد جذبت نا اوبا سا یو انچی سرم چیرا انچی پورا نا دلگا کمرا وچھ کم گئے نا دا مچے ریزی نا دا غد غد سلی مند کیو دا مخصر لان جان لا سنو یا مند ہوئی مچے میں انہ خوری دا مچے نا دا خلق مندی وی او ہم دقا مچے را چھ ما شمان روی نونی سی لشت نو داسی نبیا دا اقپین پتار اتری نو بیتے کی دیا را دقا مچے نا خسوک نگی ری گی دیا مچے کس چل دیا سر سر تنبم خو نیشتر خو لشا و سر دا اقا لشا چھ تیو داسی نبس دیا پی وارم لو بکی لیبن پی لو بکی
نو مسلمان سره دغه لشه د جهاد ده چې دکې دا لشه وي دا غټ غټ کافر منډې وي تختې بتې او چې د جهاد جذبه ترې نه وباسي نو بیا د لوبې مچۍ د لوبې به پرې خلک کوي نو د قرآن نه هغه آیاتونه وباسه چې کوم کې جهاد دی چې جهاد در کې نی خو بس لوبې به در باندې کوي قرآن کې ترمیم کا قرآن بدل کا په نمبر نمبر دې ته خبر روانه چې دا قرآن مه منئ دا وغورځوئ په دې کې اسم نشته خیر او برکت پکې نشته دی نو برای نام د پاکستان قومی اسمبلی د مسلمانانو ده وی کلمه خو مرګرتیا ټوله د کافرو کوي د قرآن نه پرده لرې کې سطح پرده ترې نه وباسئ الله که د زنا د حراموالي حکم کړی دا ختمه کې د یورپ په ملکونو کې په لارې په کوڅه کې زنا کېږي موبایل به ورسئ که په لاره څوک تللی ورته وکتل فورا به پولیس د هغوی اطلاع ورکړي چې زمن احساسات یې مجلوح کړه زمن شوق یې ختم کړه چې پولیس والا به راشي هغه سړی به فورا ونیسي چې تا ورته ولې کتل هغوی خو به خپل کار کوم ستا پته څه کار و نو هغه به ونیویشي او هغه له به سزا ورکېږي په رضا باندې دوه کسان لګیایي کار به کوي هیڅ پروا نشته دغې ملکونه کې یو پاکستانی تللی و امریکې ته نو چې پاکستانی لاړو حیا پکې وم هلته په بسونو کې خو پاکستان کې خو زنانه سره په سیټ نه کېني وایي موږ به نه کېناستو د خپل ملک هغه حیا راکې وه موږ به نه کېناستو وایي بیا راغه ځه زنانه هلته موږ سره به کېناستو موږ به څه کړی وم مجبور ناستو به وایي بیا وروره موږ هم مدد شو موږ به هم خلکو سره کېناستو وایي بیا په سیټ راسره یو جینۍ کېناستله یغې ګپ شپ لګو ما مو سره خبرې شروع کړلې یو خلک چې د کوزېدو ټیم د بس نه راغی ویل تاسو ګوټو ما یو یې راغی چې د کور ته بوځم وایي ما کوم شیطان دانه نه وته وځه مو سره لاړم وایي ما چې د دې د ځان نه کورینو وایي چې په کور ورننوتو نو مور یې ناسه پلارم نورم خلک ناسو وایي ویرېدمه چې پردي کور ته ورځم وایي جنۍ د لرې نه پلار ته آواز کوي وی لیڈی دیس از مائی بوائے فرینڈ بابا آنک یار میرا آوستا یا غیسے اکتل ہوئی بیا نور راتا ہوں نکت یہ کمرے تا دوارا منوات دقا حالو دا یورپ دا ملکونو پلار تا آواز ورکی چیزان سر میں اشنا را آوستا پلار پروانے کی حالک جنہ چی بلوغ تو رسی گیا ویل اختل اختیار دی مور پلار پا بیا پابندی نیشی لگولی حالک پولیس نمبر ارچا سرشتا ومقه حال پاکستان کې جوړول غواړي د ملک حاکمان مجبور دي د امریکې نه او ومقه حال دلته کې غواړي چې اقب بې حیايي دلته کې راشي نو دلته کې به د قرآن قانون دی چې زنا به نه کې که زنا دې وکړله شادي شده نو سنګسارېږې به که غیر شادي شده نو سل کوړو سزا به درکېږي درله د زنا د ثابتولو لپاره څلور ګواهان به پیش کېږي دا ټول قانون د قرآن هغوی فورا ختم کړه د پاکستان قومي اسمبلی بل پاس کړه عالمان نور څوک یې سره عالمان لګیا دي ورته چې دا خبره ښه نه ده د قرآن سره د غرې مه وهه غر سره سر مه جنګوه سر به دې مات شي نه د خدای نه یېرېږي مه پکې حیا شته د دې قوم پروا نه کوي د خدای پروا نه کوي د خدای د قانون خلاف بلے پاس کرے رے اللہ رے اگر گت شلی کی چھے کم پہ دسخطو نہ کری گی اگر ذہنی نہ دیکھ رہے لے ونی کی چھے چارہ بل پاس کرو پاکستانی قوم یہ بے غیرت ثابت کر دنیا تا چھے دا بے حیا دی دا بے غیرت دی دو زنا لے اجازت ورکر امریکہ برطانی رے خورے تباہ و برباد کی صفہ ہستے نہ دے خورے نیست نابود کی سنگا چھے فرعون خورے تباہ کر نمرو رے تباہ کر ابو جہل رے تباہ کر امریکہ برطانیہ داوی مرگن پاکستان کی کی بچی خورے دے یو یو تباہ و برباد کی اللہ دے داخل کرک کی اللہ دے دے ملک حفاظت کی ملک باندے عذاب را روان دے کم قوم کی چھے بے حیائی راشی کم قوم کې چې زنا راشي هغه ملک خدای پرېږدي نه هغه قوم خدای تباه او برباد کوي الله دې پاکستاني قوم د تباهۍ نه بچ کړي دا حاکمان دې الله ځان نه تباه او برباد کړي د دې ملک د خدای حفاظت وکړي او د دې اسلامي قانون دې الله حفاظت وکړي
من كمزول بوشي أبرها لخطر راوستطا بيت الله بامي حملك ولا هر سوق تبا مخي لأتل بأبرها مخطا بغرة بأخوانه لو شتس بأخوانه عرب قوائل غير چاپی رگوری خواه سوکو چه سوک مخیقی کی مقابلہ کئی اگر شکست خوری من خود بے زورور خلق دا زور میں اتیان و سوالی سو سوکو پیغمبر علیہ السلام نکو عبد المطلب مخیقی و تپریخ و رازی دی اب رہا چراغ منا طرف تا و میدان کے دس و اخان دا عبد المطلب اونی ولی اب یاد ترجمان پا ذریعہ دا نخبر کئی عبد المطلب جو ابرحة مخامخ شو دا عبد المطلب پا تندیکی نور نبیت دا پیغمبر علیہ السلام اگر چمک دوم رہو جو پا ابرحة با لیو روب را وستا ابرحة دا خطل تخت میرا کشو پجمک وزای کی ناستر ویسو ہے عبد المطلب تو ازما دیسو اوخان ستا لخ کرنی ولی ما تخپل اوخان را اوہوی ماقوی چو تبا مانا دا بیت اللہ دا بچاوی سوال کے زما پزیرن که دغو تغو مانه ده اوخانه تا پوست که اغاو تا اوخان زما دی خلقوی ده عبد المطلب اوخان دی اده بیت الله سوک مالکشتا ده ده اللہ کور ده اللہ بیا بچ کئی زما اوخان مالا راکا اغاو تا اوخان ده والا تاست ما شکوا ده بیت الله جستا رب زمانه بچ کی وارو آره مرغان اللہ رو لگل ابرهو ده غلق کری پی تباہ و برباد کل یو تس نس کو ور کوٹ کانے دا مسئول دا دانے عمر براغے پا صلیب را پریوات دا دن دا کانے ہوات لاندکا اسدو کا اتیر دا غنب بوات زمکا کبا منوات منگز کند بوشے سرخ بے ناریک لکر از سوکر سخ جب پا عبو کے ورواچے سرخ ناریک بپ اس سرخ بے کو آن کانے دا عرص نوات اگر حقا دے کانے ملگی دا خپل علاقے پا روان لے خودلہ اللہ یو عبرتناک سزاور کی دا یو پیون دا بجدا کی دا یو بن جدا کی دا دا یو تولو گت یو پیون غرزی دا مرون سر لاز پریوت سنگل سر پریوت اگی سر پریوت دا سی پیون پا پیون ٹوٹی ٹوٹی کی گی یمن تور سی دا خیت اوپر سی دا لکر بن یو دماکی اکر تس نس شو کم خلق چی پا قرآن کی ترمیم کول غالی دا ابرہ پشان دی خودی تبو برباد کی عزت ان دا دے انسان دا تولو نزیاد تے خوز ذلت ان دا تولو نزیاد تے کم انسان چرا اللہ پاک حکمنا امانی ندا انسان دا فرشتونا پا درجہ کی چتے اور کم انسان چرا اللہ دا حکمنا خلاف ورزی کئی ندی بیادا ڈنگرونا بد ترلے اولائک کل انعام بل ہم اضل دیدلے چار پایانو نا پا درجہ کے قطرے چار پایانو پا شانتے بلکہ دینم زیاد خراب دے نکہ دہتر والے دن اند انسان دے اوکہ خرابی دن اند انسان کہ خشنو ایک نمبر خرے اوکہ خراب شنو ایک نمبر خراب اگر انسان با پسبان خکیز و پسبان بخرابی مکزان او پی جند خد و کزان او پی جند خد خراب دی نو انسان با خپل حقیقت او پی جنی زان با او پی جنی مچزان او پی جند نبیا و پک دمرا نشو تک بر مرازی بیا با عاجزی و پکی نچه کلا پک عاجزی رانا نپا عاجزی خلی خوشحلیل و دی بندل دمرا ترکی ورکی تلا تمام مخلوق و طبیع حیران پاتی کی گی و انسان اول نشو مدیر اخپل دی نشوالی تو گوئی چیز نو ما و زمانہ پیدایش چیز ندا پخپل شوئی کندا میں مور پلار پیدا کرما پخپل خو نرے شوئی مور پلارم نرے کرے پخپل سوک نہ پیدا کی گی حس سوکم پخپل نہ پیدا کی گی چی اللہ اغوالی میں انسان نہ پیدا شی چی اللہ نغوالی میں انسان نہ پیدا کی گی میں زموستا پا دنیا کے پیدایش دادا اللہ پا فضل باندے دا
نور پلار خوخه نه ده د نور پلار په خوخه نه ده پیدا که چېرې د نور پلار په خوخه باندې بچی پیدا کېږي یو مور پلار هم بدرنګ بچی نه غواړي هر یو خوشرنګه بچی غواړي خشته بچی غواړي نو دا څه خشته دا څه بدرنګ ولې پیدا کېږي ځکه د مور پلار کار نشته یو مور پلار ناقص بچی نه غواړي چې لاسې نی خپی نی سترګې نی غوږې نی کوڼ وي ړوند وي هر قسم قسم معذور بچی پیدا کېږي نو که د مور پلار په خوښه پیدا کېدې نو دا معذوره به نه پیدا کېدل پوره اندامونه به و که د مور پلار په خوښه وي نو کم عقل و لیونۍ به نه پیدا کېده ټول به هوښیار وو ټول به خښته خو نه دی که د مور پلار کار نشته نو بچی چې پیدا شي نو دا د الله په حکم باندې پیدا کېږي نو الله شته کړلې مخکې څه زمانه داسې وه چې نش وې نو الله شته کړلې که ته نش وې نو دا اوس چې کوم نعمتونه خدای درکړي دا به چا له ورکول نش نه خو نه ورکېږي دا اوس چې بې شموره نعمتونه وینې په ځان باندې دا نعمت به د سره اړوونه ځکه ته به نه وې نو په تا به نعمت او احسان کم زه و نو الله شته کړلې یو نعمت یې دا درکړه چې ته یې په دې دنیا کې موجود کړلې هغه نعمت یې در باندې دا وکړ که دې تېښت کولې دې دنیا ته خو که د یو خر په شکل کې راوستې نو تاسې یې بیشو که د یو سپي په شکل کې دنیا ته راوستې نو صبر یې کړی وې که د ځنګل د یو بل ځناور په شکل کې راوستې نو څه یې کړي انسانه الحمدلله د انسان شکل کې پیدا شو نو د انسانیت په دې شکل باندې راتلل دا د خدای یو انعام او احسان د عقل او فکر الله درکړی دی نو انسان به دې ته فکر وکړي زه پخپله پیدا نه یم زه الله پیدا کړم او الله راله دې دنیا کې وخت مقرر کړی دا وخت به تیر شي نو همیشه په دې دنیا کې هیڅ څوک هم پاتې کېږي نه حضرت آدم علیہ السلام ما تر اوسه چې څومره انسانان پیدا شو هغه څه شو پخوانی یو نشته ټول لاړل دا موجوده شته په نمبر نمبر دویم روان دي نو چې دا مخکې خلک لاړل دا موجوده وه پسې روان دي خو دا پاتې به هم لاړ شي نو د دې دنیا دا زندګي د امتحان دپاره ده دا وخت به تیر شي نو د دې وخت چې څومره کردار دی د دې به الله پاک بیا تپوس کوي نو د دوو نیشونو منځ کې په موجود یو مخکې نه یو څه وخت به راشي بیا به من نه یو د قبرستان کې څه قبرونه روغ دي څه پکې داسې لږ لږ روان دي څه پکې بالکل اوار دي چې دا کم روغ دي دا تازه دي زامن یې هم شته او خبرونه به هم وي ناراضی تپوس کې مور پلار به وي روغ روغ قبرونه دي چې دا کم نیمګړي نیمګړي پراته دي د دې څه نه څه لاس وکړه اوار شوی نه دي دا کم چې اوار شو نه د دوه زوی نسې وغیره نشته دا د خلکو نه هېر شو څه له اوار شو بیا په دغه ځای باندې قبر وکړی شي بل قبر پرې وکړي نوی قبر نوی بنده پکې ورشي زور پکې وي هغه پرې الاخته شو څه قبرونه دي حتی ورسېږي چې هغه بیا نه کمل وشو قبرونه بالکل لاړ شي ختم شي هغه ځای کې بیا نو قبرستان وي نه څوک دا نه وایي چې دلته قبرستان وي نه خو پخوانه آبادي را روانه ده انسان مړ شي دې خاورې ته ورسېږي څه موده پس قبر که اوس پړلې شي نه پکې څوک هم نشته دی بدل ټول خاورې شو ویلی که تش قبر دی تش قبر نه دی که څوک وو چې په دنیا لکه ګل په شان ته به ښکارېده مجلس به پرې ښکلې ښکارېده هغه دلته پروت و خو نن د هغه د بدن خاوره هم نه ښکاري خاوره سره خاوره وي دی که خو څوک نشته تش قبر دی تش نه دی که څوک وو اوس که چېرې دغه انسان په دنیا کې
دا اللہ حکمنا منلی دا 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 بدن ضرورات پا خوشحالے کری او که خلاف شریعت جندے تیر کری دا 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 بدن ضرورات پا عذاب کری دا دیوبن پر بزرگانو کی و عالم بزرگ و علاقے تتلو دا غی علاقے خلق و تیو منگی یا کزا دیوالا روڑی حضرت دے کے منگ دشپے اباچو چساری گول تودیوی نہ پوئی کچھ داولی حضرت اگر منگی واغشتو یا کزا اب اوبے ڈک ویدا منش پا ماسا را پرے گئے سہارا چی خلق رالا اگر منگی یا کزے کتن اوبا پک یخ پخ پرتیوی نہ خلق تا پوسکے حضرت سنگ چلے نور کل خودی لوخی کہ اوبا گرمی ونن یخی بدلی کرے خودی نہیں لیے نہ نمیگی بدلی کرے ویسے چھے بشو چنن یخی وی بیگا ما طولش پا اللہ تا سوال کرے لی منت و زاری میں کری دی چی اللہ ما پا دے راز پوئی کے نزا اللہ پوئی کرن پا راز بانے چی او کلال دا قبرستان نخور اوڑی را خدا قبرستان دوم رزول شوی چی قبر پر نخ کاری نا نا کلال چی خور یون اللہ او خوشتوک و لوخی تی جورون دقی خور کی دیم بری دا یوم گنانگار بری دا بدن خور گنرا اور اگر خور نا دا لوخی دور شوی ری اگر گنانگار بندتا دا اگر دا بدن اگر ذراتو چی دی لوخی کی گرد دی اگر تا عذاب ورکی گی نا دا او دا پا کی زکر گرمی گی دی منگی که دا ملی دا بدن خور گرم دی ملی تا عذاب ورکی گی نا او دا زکر گرمی گی ویچی دا اللہ پیک نماو تبیا دعاو کچی یا اللہ اسے او بخا داستا بنده دا عاجز دا اس خسکولی نیشی دا دنیا نتلوی خود پر رحمو که وی بخوا زمان پا دعا اللہ او بخوا اوز دل عذاب نور که گی ننور او بک اچه و مداب اس یخی بی گرمی گی بنا دا اخیرت عذابونا دا برزخ عذابونا دا بندیان تخبره نخی مؤمنون بالغیب پا غیب دا ایمان روینو بس پیغمبر علیہ السلام فرمائیلی چه قبر کی عذاب و ثواب شتا ضروری نا چه تا تا پا مخبره که اری عمر اوخی چه دار گورا کن عذاب ورکی گی ونا خو اللہ پاک رحم کئی و دی جندو تا یو عبرت و نصیحت ورکی و دی جندو تا دا او بگرم گرمی او خور چه دی لوخی که او بگرمی گی او بیت دا بزرگ آوستو دا آغا و سفارش و شفاعتم خلکو تا اللہ و خو چی دے بندہ شفاعتو کنو اومی منا او دا ملی چی دا می او بخو دا بخنے دا پاری او زلی ورن جوڑکنا دا دا بدل ذرات دیتا عذاب یا ثواب ملائی گی دا دنیا کردار پر قبر کی بیا دا غی نتیجہ بئی وہ پورا نتیجہ نرا پا دے قبر کے دا یو انتظار گاہ را ویٹنگ روم دے دا قیامت پر البان اخپل مقام تا بندر سیگی کہ دا جنت دے جنت والا کہ دوزخ دے دوزخ والا بشی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نے نوری ہے نہ ناری ہے دا بندر نیشو شتشو بیا غیب شو پناشو دا قیامت دا رد پوری دا برزخ زندگی دا برزخ معنی پردہ دا دا دنیا او دا آخرت پا منز کی یو پردہ دا قبر دا زندگی دا یو پردہ دا دنیا او دا آخرت تر منز نزکو تا برزخ وی او کل اللہ فرمائی بندہ دا نطفے نمی پیدا کرلے نطفه یا سپک پلیت ساس کری که پا بدن پریغی بدن پلیت شوین زوی که پا جانو پریغی جانو پلیت شوین زوی کرکتی نخلق کئی و بنده گوری دا داس سیزن پیدای نگزان تا گورا دا هوا پنیلی مسوری گا ومن سيئات أعمالنا
سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات عند الله خير ثوابا وخير أملا. رب العالمين قرآن حکیم کے فرمائے جو انسان صرف دنیا کے مال دولت اور زامن بچی بعد دنیا ڈول ڈال دے. معلوم کی کیا سر دنیا بے ڈولے ہوئی اور کچا بچی یا زامن ناغبند دنیا ڈول ڈارو اور رنگو سنگار برابری. آخرت کے انسان دا پارا کم سے بہتر دے والباقیات الصالحات باقیات صالحات دا اللہ پنیز پا ثواب کم غرری او پا انجام کے او پا نتیجہ کم دا بہتر شیرے. باقیات صالحات ستوئے بختوں کے خدا مانا رہے چے اغسی زنہ چے خسی زنہ او باقی پاتی کی مدد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوسش ہو کہ دا اللہ رسول اللہ باقیات صالحات سے شیر ویدادا سلور کلمی دی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا باقیات صالحات تھی. نمالو بچی زامن دا دنیا دا والدال دی او دا سلور کلمی سبحان اللہ دریب کلمہ کا معشومان ہوئی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا سلور کلمی دا اللہ بنسب سواب کم دیر بہتر شیرے او پا انجام و نتیجہ کم دین بہترین سیز بنشتا. کعب احبار یوڑے اللہ عالم تیر شیرے اغاول سے دا سلور کلمے سوک اوئی دا پور تلالشی دا اللہ دا عرش نگیر چاپے رتوشی او بنگار کئی دا اللہ دا عرش نگیر چاپے رتاویجو بنگار کئی بنگار اسے شہرے وہ اغا سوک چرا کلمے اوئیلی دا اللہ پخوا کی یادائی چی اللہ نن فلان کی رفلان کی جوے دم رضا دا کلمی ہوئی لیوی اللہ تا غصری آدھے کی چالا کلمی ہوئی لیوی او اللہ پا دے سرور کلمو دیر زیاد خوش آلے گی دیر زیاد. حدیث پاک کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیر الکلام عند اللہ اربعم دا اللہ پنی سرور خبر دیر ہو رہی سلور خبر دا اللہ پنیز دیر بہتر اور دیر غور دی اگر سلور خبر کم دی سبحان اللہ دا یوش والحمدللہ دا دیر مشوا ولا الہ الا اللہ دا دیر مشوا او اللہ اکبر دا سلور مشوا. روح دی کہ یوم بے کلمہ سبحان اللہ دا دا خدا اللہ تسبیح دا معنی سرا معنی دا دا چہ اللہ دا ہر ابن پاک دے سنو پہ اللہ خوش آلے گی ار عیب ار نقصان دا پا اللہ کی نشتا اللہ تے پاک اوساس کو بے خستخ کو دے مانا دا. او حدیث پاک کے راضی کے پا مخ کے پا اسمان کے یو لیش زیدہ سے نشتا جی پاگے کے فرشتے ملے او پا سجدے نہیں پرتے دا اللہ دمر فرشتے دی کہ دے اسمان پا برابر والی پا محاذات کے پا وم اسمان کے حکوٹا دا غیطا لوح محفوظ ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ روزانہ او یا ذرا فرشتے پاغے کے عبادت کی او کم فرشتے چی یو ذل پاغے کے عبادت اکو تر قیامت پورے بلاغے نمبر رہنشی گیا
دمر اللہ فرشتے بھی یو حدیث کے راضی کے دباران دا ہر سانس کی سر اللہ فرشتہ راضی اور پا دنیا کے جس عمر اونی دی پارے کے پانی دی پہر پان دا اللہ فرشتے لگی آئی اور ہر انسان سرا کرام الکاتبین چے اگر عزت مند لکھن کے فرشتے یو یو نیکی لی کے بڑے بدلی کی ویرسل علیکم حفظا او دا سے فرشتے اللہ مقرر کرو چے انسان دا دشمن شیطان نا پیفاظت کے ساتھی پا دریابنو فرشتے مقرر دی پا دریاب کے دن نا کبانو لروزی دا فرشتے پا لاس اللہ ورکی او پا دے اسمانو میں کے اپزمک دا اللہ فرشتے دی حدیث پاک کے راضی کہ پاسمان کے یو لیخ زیدہ سے نشتہ سے رکھے لے فرشتے اللہ تصدنی لگولے او سوئی پسدکے سبحان اللہ دا اللہ تسبیحات ہوئی اللہ پر یہ خوش آلین کہا چھے اللہ آدم علیہ السلام پیدا کرنے فرشتے سے مشوروں کا لیکن اللہ نیکان و نزدے بند جان دی یروی او خلیفہ پیدا کرنے پر وقت عظمتہ سمو خیال دے فرشتے ورکسوئی نحن نسبح بحمدک و نقدس لک اللہ ممستا تسبیح وائی سبحان اللہ وائی کم الحمدللہ مصر وائی او قدوس قدوس نموائی و قدوس او سبحان اللہ مانا کے لک فرق دی تقریبا یو مانے رہا نمین در دو کلمے در لوائیو سبحان اللہ الحمدللہ دا وائیو کنا لمون غورد کلمے بل سے کنشی ویلے انسان ولی پیدا کے نیو پک سبحان اللہ دے سبحان اللہ سمانا دا ہر عیبنا او دا ہر خراب صفتنا اللہ پاک دے نکہ دا یو سرو وی نا اللہ پک سمرا کو شاہ لی دیتا تسبیح ملائکہ وی یو حدیث پاک کے راضی کہ سمرا سب سبحان اللہ زیادت وی اغم رب اللہ دے لگے زیادت ہوئے گئی روزی بولا اللہ زیادت ہوئی او یہ ابل روایت کے راوی کہ لما خام نہ کرما سکتنا پورے ٹیم کے سب سبحان اللہ ہوئے دا اگر روزی با فراخہ کی گی روزی بے نتنگی گی دیم پڑھے کے لئے الحمدللہ الحمدللہ سمانا کہ سمرخ کلی صفتوں نے لی اگر اللہ سر مناسب دے و اللہ پا اگر صفتوں نے موصف دے لیکن من غایو خشتہ صفت دے انسان حسن دے حسن انسان بس حسن اللہ رے خشتہ دے کل خبری کی سوک کئی علاقہ ویدانی فصیح سرے لے دیر خشتہ خبری کئی دا اللہ نخ کل خبری بن سب نکے لیدل دا دا انسان صفت تے دا اللہ نخ کل لیدل کے بل سوک نشتا اور ایدل دا دا انسان صفت تے دا اللہ نخشتہ اور ایدل بل سوک نشتے گوڑے نو سمر خشتہ کل صفتو نکی دی اگر اللہ دی اللہ پاک صفتوں نے موصف کے دادا الحمدللہ مانا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق فرمائی کہ جو دا غرمے وقت جمعات کر ہوئے تھا اوگی و مولوگی پا مخکلوں خوب نرات لب ساتھ پا صبوری کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہم جمعات کر آئے او دا تیم دا غرمی خلق توقی نو حضرت ابو بکر دیتا بوز ابو عمر دا وقت دا جماعت دا رات لو نلے تسنگ ما جماعت دا رالے وی اولو گی پا مخلق کرے ابو بکر خوب نرالے وی واللہ زمنو گی را پا مخلق کرے جماعت دا رالے مالم خوب نرالے نیک ساتھ تیر شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت دا رالے چراغے صحابات تا پوسو کے دوارو کہ اللہ رسولہ ذاتی ہم کھلے جماعت دارات لوگ نے غرملا سنگر آلے یہ لوگ یہاں پر مخکلیم عمر فاروق ہوئی کہ اللہ رسولہ مونم اوگی یوڑے رضیات جماعت دارالو یہ جائے چیزوں دا جماعت نبار نبی علیہ السلام مبارک کے مخکر دوار صحابہ اور پسیر دا حضرت ابو ایوب انساری رضی اللہ عنہ باغ دے پاباخ کے کور دے دا صحابہ و باغو دا کجور باغو نو او پا آغا باغ کے بیزان لے او کوٹا جو جو کرو دا باغ نبی دیوال تاو اسا مدینہ شریفہ کی لکجور باغو نبی نگیر چاپے رکی دیوالی نخل کو تاو کلی افغانستان کی مدارے والی دا باغ نبی دیوال تاو دے اوپا کے کوٹا دا دروازے او دا بول آغا زمانہ دا سیو چلا دا حجاب دا پردے دا آیتون دا نونا دے بی بی والاواز کو سوکے نبی علیہ السلام مبارک ورطق پلدانیات کے ورانے نوزے
دوالا صحابہ سر نبی علیہ السلام نہ بحث اور نہ نوت مرگر جیسے شو وی اگر سے بار اتلی اس براش دی یو سوری تکینا اس طرح دے کہ ابو ایوب انساری رضی اللہ عنہ بلانا نوت دی یو زیاد خوشحال شو نبی علیہ السلام کو ترغارا و بیا حضرت ابو بکر صدیق تا بیا حضرت عمر فاروق تا او پوشو نیو خشتا مزیدار سوری دے او دا بوٹی لان دے پاگے کے وہ تا سادر خور کو دری والے تکینا او بیا لالو دا کجوری یو غٹ خوشا یو غٹ خرام چی پاگے کے دا کجوری دا گنچک بھی اگا گنچک را پرے کو نبی علیہ السلام مخی تیرہ اوڑے کیا تو نبی علیہ السلام مبارک ورکو فرمائے دا بو یو تا بفصیر پخی کجوری من در اوڑے گا گنچک تو ولی ٹول را پرے کا ویدہ اللہ رسول جزال نپختلہ گنڈے کے کفاگیم پخی پخی دا عرب نیم پختہ بسر وطوی نیم کچھا نیم پخی داری رکھو دا کجوری نا غیر رکھو خی نستاز خوخہ دا اللہ رسول کلا نیم پختہ پکی خوخہ وے کہ کچھا پکی خورے آکہ پخی پکی خورے زکا ملا گنچک دا اللہ رو دخ وگی اوبر اوڑے زکا بمدینہ منورا کے خوگی او بپاہ زمانہ کے کمی وے دک ویانو پچھو یو یہودی دا غکوی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا غن پبای آگشتو بیر عثمان ورطوی او دویم پیچے دے دا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ پباہ کے بے روحا بے ورطوی دا مدینہ منوری جمعات تا مہاما ایو پی اسم شتا او غبل پی دا جمعات پا گیر دن نراغلے دے اغب بن شوی دے پا غیر پا دا جمعات فرش جول دے دا دو کیان خوادو نورم کیان پا کیو زیر پا دے او خدا دو کیان مشور کیان میرے بزا او بل او بل نور کیان بیرے ریس گن کیانو پا کی دو پا مشک خوادی او بل روڑے دے نزر اغا مشک ویدان کی او انتا او اغا خوری و لوس پر رو داغی میں لوخ دکا و خوادی او بے نبی علیہ السلام مبارک باندے اس کے لئے پا ابو بکر و پا عمر رضی اللہ عنہما او بیا فورن چلے تے گوتے کرو او پکانی راہ کا نبی علیہ السلام کو پیشو یدی او خام اقوس ساروے لالی رسول اللہ مبارک ورل آواز ورکو ورتے وی ابو ایوبا گوری تکو من لزب حکے او پام کوا چی زپیو چیلے علالہ نکی لکا زپیو چیلے چی دانا کو کوا ورکی فیضا ورکی وی خدا اللہ رسولا یا ولا غن دی چیلو کے واغے لالکا او داغے نے فرمن اور اس کو خلی پرویتا بلوڑے پخے کا اغوخے کٹوے کیوا چلو پخے کا نبی علیہ السلام مبارک تیرا ورا وخی ورطا کی خوضا لوڑے مولا ورا او بے مردمہ بے زکی خوض یخ سوئیم دے رسول اللہ مبارک جو لوڑے را واغشتا او وخی لگا را واغشتا پاگا لوڑے وکی خوضا وی ابو یو بے اوکار خوضا وی ولی وی دائی او سفاتی نی باندیم در سلوڑے می پینجے می وزی مندو گلا دالے گا لوڑے دا وخا دے لوڑا بیا لالا بیا خدا اللہ رسول لارا گا دوڑے او آغا لگا وخی دا نبی علیہ السلام مبارکی لیدو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ تو رسول واپس را رے نبی علیہ السلام مبارک او صحابو دے مرترکی ناستا گا وخی دوڑے او خورو دے اس کے لے ناگانا پا جلا شو دے جلا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا دلیل از رورو تا پوسی دے پر اللہ رسولا ولی دے جلل وزما پا اللہ قسم نبی علیہ السلام فرمائی چیزا دے نیامت بدا قیامت پر اللہ زمان تا پوسکے دوا تو روزو نارو لگا او بل مسلمان ولا دعوت کی اغخوری او نبی علیہ السلام پا غدوڑا لپا جاری چی من نبا اللہ دا دے نیامت تا پوسکے ویدہ اللہ رسول کم نیامت ویدہ خشتا دوڑے او خشتا خوگیو با او یخ سوری دا در نیامت دن من نبا اللہ تا پوسکے صحابہ پڑا چی دوش دا سن غرکی دوش لگے جو بنس کے او دا تن دیم رے او کسکین اللہ و تا پوسکے دوڑے کا نخورے او دا لگی مرے او کخورے نا اللہ و تا پوسکے یخ سوری تا کنکی رے او دا گرمین امرے او کہ یخ سوری تا کینے اللہ و تا پوسکے دا خوری اگرانا کنے اللہ رسولہ نبی علیہ السلام مبارک جواب کے فرمائے لے رحسان اکلا وی خواہ کہ دا سے نیامت نمخ کے اسرے اوئی بسم اللہ مخ کسی ہوئی بسم اللہ او چکل ازان مور کی یا کند سڑکی او جادا سے ہوئی الحمدللہ اللذی اشبعنا و انعم علینا و افضل اغی ذات لسنا دا تیزے مور کرم او قمی اخپل نعمت پورا کر نعمت ایرا کر او دیر خن نعمت ایرا کر چی دا اوئی نبیابت اللہ غزی نعمت تا گوسنے گئی کیا رسان شکن وہ جو دوڑے اللہ لرکے
کتنے دا خوگی مو ڈوڑے دا او ما محنت کرے دے کہ ترسو اللہ توفیق نہیں در کرے قسم لے کہ راق پل غنم انہیں او دانم راوڑے گلے رہے رمان لے اللہ راوڑو لیشی او بدر باندے اچھو لیشی بلا پت راوستی شی یخی او با کل کل چرا گرمی شی او سخت شی دا او با پلی کوئی کے ویخ لالی شی دبون پلی وطن کے او بیان دا او بو گزار رکھے گی تیر کال نا مخ کل پاکو پہ اسلام آباد کے نکتل چو بنا ملاوے دلے بیا با پتہن کرو کے او برا اتلے او دے خلق تا مکورون تتلے وغا بے جمع کولی او سن پا مکہ مکرر مکہ دا او بو تکلیف دمرا تکلیف دے دا او بو دل تکی داتا سو گو رہے بلونو کی راضی چی گوڑ بجلی کم استعمال ہوئے انتا زیر پا دیوالونو لکلی بھی پا بودونو لکلی چی دا اللہ دا پارا او بو کم استعمال ہوئے وزی چیل تخپل او بو خونشتا التا پٹینکرو کی ابر اڑی پدو سو ریال ادرے سوا او دا حج او دا عمرے پری سیزن کے پزر ریال او پدول سو ریال او یو گاڑو بلل پدمر تکلیف او گرا جی کلا کے نام نکوی کی جمع کئی او دے پر دیگے تا تموڑ پر ذریعہ باندھ رسائی او بخو دا اللہ رے لوے نعمت تے او رو یخ سو ریال اللہ سن رے لوے نعمت بجلی چلا رش دا لوٹ شرنگ راشی دا سوری باندھے ناستی گزارا نکی گی اللہ را نعمتی نو لاز اللہ پہ اختیار کی دی دا اللہ دے توفیق ندی نو چے سوک دوئی پا اول کے دا دوڑے دو بو ہر نعمت تے اللہ در کی بسم اللہ تو بسم اللہ کو رڑے رفے دین دی حدیث پاک کے راضی چے دا دوڑے پا اول کے سوک بسم اللہ لفظ اوئی دے دوڑے کے شیطان بن شرکی گی شیطان بن شرکی گی یو ذل نبی علیہ السلام مبارک دعوت تا دوڑے تناس تو صحابہ مرسل ناس تو دوڑے کوئلہ دیکھ یو سلی راضی چے اگر سلی سنگ راضی جو دے دوڑے وارشتے دوڑے زر خلاص شوا صحابو تپوسو کہ اللہ رسول من کو ڈوڑا شروع کرے خلاص ہے دنا فلان کے راگے جو دے لڑے واغ استفاسات خلاص شوا وی من پر اللہ نو مغشتے بسم اللہ مر کر رہے لے او دل اللہ نو وانا غی شیطان وطر مر گرے شو دے ڈوڑے برکت ختم بل حدیث پاک کے رضی نبی علیہ السلام لوٹے تناسو سر دے مر گرو ڈوڑے پڑے لے دیکھئے اس سلے راگے اگر سلی اسو نوڑے واغ استے بیا اگر سلی وی بسم اللہ را یاد شوار تھا نو نبی علیہ السلام مبارک او خندل چاہتے تپوسو کو دا اللہ رسول او خندہ وقت نرے ولی او خندل وی من دا اللہ نو مغشتے و دوڑے ہم پڑا شیطان نراتا خدا مرگر یا کہ دا اللہ نو میوانا غشتے و دوڑے شروع کا شیطان ہو سر مرگر شو وچی بسم اللہ ہوئے نو شیطان پاسے دو کسی خوڑی وغیر الٹے ایک لگ نو ما دا شیطان اگر الٹے ہو لیدن خندہ را دران نو دا بسم اللہ گوڑے دیر لوے برکات تھی خواہ دیر لوے برکات تھی جتے یوزل برکات پدین بیانو کما خدا ہر نعمت نمخ کے بسوائے بسم اللہ یا بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھ لیر لیر فیدل دمائی عمر گرے اس مرد اللہ جو بر ممین عالم اللہ پہ دیر میں فضل کرے اوڑے لیر احسان اور دیر پا غریب غریبے کے مالدار دیر مالدار شو کورونا و جیدادونا او گاڑی او موٹرے نا گانا یک دم پریوت کورونا خرشو گاڑی خرچ شو زمکی خرچ شوی اموار پسی لار پردی ڈرائیور شو خوار بلے بے گاڑی چلو اگم تلالو حتی کہ سمودے پر بیا وفاتم شو ما تسمودہ پس یو مر گری لکہ میں پلان کے میرے یاد شوی رہے اللہ دیو بکی حل دس دا سے تقو سر ڈرائیور ری ناچے کم دو سر ڈرائیور ری دس دا سے سامل حسین نے یک دم چت شو بلا مالدار شو او بیا فورن پریوتا غزمکی جیداد و کورونا گاڑی اور تلال پردی مزدور شو ما تیرے موجی سے بیو چل پکیو ویو زی کتی او غلطی شوا وی ماو تا یاد اکا خدا را غلطی بیا مغطو باو نوستا میں غسنگا ویو زی کی او گاڑی واغشتا او موٹر واغشتا وی چی موٹر واغشتا نوی ما چابی ورا واغشتا را را خرسوین کی ندلہ میں ورکا یا کینا و تشکاٹے کا وی چی دی گاڑی تا کینا چابی تاورا میں چلا اللہ نوم کے والا بسم اللہ وی دی ما تیو چی دا غا موٹر لب چی بغیر رکھ لے نوم میں مشکاٹے گی لاغا موٹر اخلم کی بیر اخلے دنوں میں مشتاک کیے گی وہ رکھا ورہا گی لوئی رہا لکھ چابی پہ تاو پر شتاک شو اب تیر والے نصرے لال پڑے ہوتے لکھ تر والے لال ختم شو یا دخپلو گاڑو مالک تلو پنزو او دخپلو بندو مالک یا پردی دوئے والا آگے کم لال ختم بسم اللہ کے لئے لوئے پیدا دو دوڑے نا ہر سیز نمک کے پر دروازے رہنے ہو جائے بسم اللہ او چکلے دوڑے اپنے نبی علیہ السلام مبارک نسونا الفاظ لگا حدیث کے خدا سے لیتے الحمدللہ اللہ اشبعانا اگر اللہ لسنا لکی دے مورکلم انگے مارکلم
وانعم علينا فمن احسانك وافضل ودير خير سان لا بان جو کڈو رے مراک لو بے مراک لے وخے مراک لے کجوری مراک لے اسوری مراک لیکن کہ تا تذال فاز دار بے ادنی صرف الحمدللہ ہے کافی ہے شروع کے بسم اللہ او فقط لے دو کہ الحمدللہ اللہ لتنا صفات سے دعوا ہے لیکن کم نعمت تا او کولے دی نعمت تو سن اللہ میں دے بڑے شکر یشو حسان کو خبر نو دین تکی پکے الحمدللہ سبحان اللہ والحمدللہ او دین تکی پکے لا الہ الا اللہ نا خو ذکر دے لا الہ الا اللہ تو یہ خوبی ہو جمعہ مستقل بیان کرے لا الہ الا اللہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ نے تپوس کو کوئی اللہ یہ بہتر ذکر رہا تو خائیں وہ لا الہ الا اللہ وائے وہ اللہ دا خوار سو کوئی ما تا دا سے شوق آئے کہ رب السوکنو یو زیوین اے موسیٰ کدا ٹول از مکہ او دا اسمانونا دا تلے پیو چا بلکے واچے او دا لا الہ الا اللہ پا بل چا بلکے واچے دا تلے زور وردو دلوں دے او اخر کی او لفظ دے اللہ اکبر اللہ ریر لوے دے بام چی من شروع کو او اقامت شروع کو دے سرے شروع کو تدینا چی اللہ اکبر اللہ ریر لوے دا سلو کلمین او دا وارو تدریم کلمہ وی یاد ملکن کلو بیا دیکن او اے ماتر یوزن سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر آجی نا یو حدیث کی وصفت لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ مشتا کا غوی لا خبر تو دا سرور کلمی او زدیب البرکت تتوکن دا سرور کلمی کی سو کوئی یو حدیث پاک کی راضی کی دا قیامت بغض برب العالمین دے انسان گناہوں نے پنے کو بدلے دا لا غورا خبر ہے یہ واضح گناہ معاف کے دل نہیں گئے گناہوں نے پنے کو بدلو یو سرے رے نبی علیہ السلام فرمائی جدا قیامت پر رب العالمین بیزان ترہ نہیں دیکھ بیزان ترہ قریب کی اللہ وہ ترہ گناہوں نے رشمار وہ ایک انا بندہ تاپ لنکے گناہ کرے دا وارا وارا بہت اللہ رہا ہے وارا پوٹین نہیں پوٹین یو اللہ کلمہ جان کیا ذکر ہے او اللہ کلمہ تو اگر کٹ گناہ ہو بتا اللہ پتہ رب بنی ادی وقت دی بڑی علی کیوں کہ اللہ دا والا کو اثر یاد ہے اسی نہ دا کٹ نہ کرایا اس نے کہ کٹ گناہ ہونا دل امک لو غلط بشم تو کہ دا والا و ترا یاد ہے دی بڑی ہوئی چاو تب جان کیا ذکر ہے او اللہ بالکل ما کرے او اللہ تب انکار کوئی نہیں مجھے دا کہو ورتا اللہ را یاد کی قرآن حکیم کہ اللہ را دی نیکان و خلق اسی بطو نہ کئی ناخر کی بیا فرمائی اولائے کہ یبدل اللہ سیئاتهم حسنا اللہ بو فرمائی اے بندہ دا سمر گناہون چتا کلی او ما در تیاد کل دا طول در تما ابخل او دا بخنے نا پس میں پنے کو دل بدل کل دی با خوش آلش دی با اوچی خبر خبر شوار شو گناہ پنے کے بس دیگی نوٹ دلزوار بشی وی اللہ سے نور گناہون خوب پاک کری اخو دل آتر آیاد نکلل اللہ کو فرمائی بندہ امی بیاد دی امی دل ردین محکی پنے کو بدل کری امی ذکر آیاد نکلل جت پریشان نشے کو نیرے گی دل اللہ ذات کرنو اللہ کس دی اللہ وہ بندہ چیز خوشحالکو ارسی یرش سمرا چی خفی خوشی لگ دی خوشحالکو اگر طول خفگانو نیرشی مپروردگار عالم رب العالمین بطول کائنات رب چلک دم خوشحالہ کر قسم دل اللہ مورے عرص بیا ختمی یہ رقود اللہ بیشتر آزے نہیں جوئے لے وہ عرص ختمی وعفو قلم پر آکائی اخیری سرے چدا جہنم نبوزو جنت تبوی دل کو لاخر دا مسلمانان با اللہ رجل جہنم نبوز جنت تبوی آو دا عمل پا انداز بزین بچا عمل کا دیر خراب دن دیر عمر بجہنم کی وی او کدا چا عمل لک خراب دن اگر مدہ بجہنم کی وی اب اللہ تا پتے لیکن دنیا کے سوز سرے پا جیر کے رچا جیر سرو میں آشتے رچا شپگ میں آشتے رچا یو کال دے رچا پیمزر کال دے رچا شل کال دے نگا رنگے دے جہنم قسم دا یو سرے بیا غبا اللہ پاخر کیوں بس مجھے دے چھے بہو باسی او دا سے چھے بہو باسی چھے دیر چھے بہو باسی نو اللہ بے رو بس بندہ افرشتوں تو بہو کم کتا بندہ ہوا تھی دا جہنم پر اغارہ بے کیا او دا جہنم تبہو لمح کی نو چھے سنگا
روزی او دیو پہاڑ پوس منڈے وئی خوشحال بھائی اجازت پہ ملو شیرے بغیر ہوئی جہنم کا بے مخلی نتے بوئی چھے الحمد للہ اللذی انجانی من ہزا اغی ذات لا دیر لے حمد و سانا لچ رلی مصیبت میں پیبت خوشحال بھائی چھے جہنم نخلاص چھو کسی مجھے تیر شینو دا مخ بہم سوزی دا سینہ و خیٹہ بہم سوزی نظیب اللہ تسوالو بھی دیا اللہ دے جہنم کو دو سوزو لو زمان دا مخ و زمان دا سینہ و دا چہرہ کو یالا سوزو لو یا اللہ یو سوال دنکم دا مخ را دے بل ترکتا والا دے بل دنیا نہ ہونے دے خبر دا شاکا مخ اور جس بھئی خود دے بل پڑھا کہ سوچ کئی چی دا مخ میں اور دا نسوزی زمان پر دے بے غنیمت دے اللہ وہ تو فرمائے کہ بندہ راتے باکم خوب بے بل سوال خوب بنا کہے کن وینا نمات تو برا کہ بل سوال نیو مخ بولا اللہ بل ترکتا والا چی مخ بولا سنگواری مخا مخ بودی اون اختارش ناغی بسوری وی او داغی خواکی بو بوت اختارش لیکن روی دا مثل ان بلے سوالو دا خو میں شاہ سوئے دی ملا میں سوئے دی او دا جہنم تو اللہ دے ملا امان را کی فان دیر سخت خبر دا ابو طالب مطالب نبی علیہ السلام فرمائی دا ابو طالب ویدہ توڑو نا لگ عذاب کی بپروتی صرف پی بے پا عذاب کی دا اور سپلے بے پکو ویدہ اور دا اور سپلے او دا غیب دو مرتوی کی مذہب بے خوٹ کی گی اللہ دے مسعد نو وی اللہ دے دینا ما نرے کرا مخابا فا اونا دا کدغلہ میں بوزے او لگے غندے او بودی دغلہ دے ورنی زیک لما اللہ بہتا فرمائی چھے بندہ دا سوال بے قبل کو خوبیا بل بکے وی نا بس بل نکو یہ بڑا کہ وی کی جہنم نبچ شما او دے ونی لورا سما او بم بھی پکے با گھٹا ہم لا اوم واما او بم تسکم دیلا گئی نعمد بلکم جہنم کی او بنا لیکن جہنم او بسری جہنم تکی جہنم یان لا جہنمی دا اللہ تعالی دا او دی او دی شکا نا دے بڑوڑے ہو والی خوراک بہو والی مزقومی او بوٹے مار جلائے ہوتا ہے تری خم دے او ستغم دے ستغ ستغ پر مرے کے نتی دی او غنی از غیری پکے غنی دی پکے اب او لو ٹکے ہاں لاوان دے بہو گی نا بخلی تکے لوگ یہ دنہ جیسا غیر میرے خوار سا خوری اب پیدا مرے کے انخلی نو چغے بکی جی اللہ کو مرے کے انخلی سراکا و برا کچھ را پہ تیرے کم نو حمیم ورطوید جہنم پر ویخ کے اوبا خوٹ کیے او اغا و بدل جہنم یا نوینی او نوونی دی تدوینا چکم نوونا او زوی او وینی تویگی نو اغا لاندے پا ویخ دے جہنم کی جمکی یا خوٹ کیے گی اب والا اللہ تعالیٰ دا اور پا یو کلیچی کے پا یو کاسا کے روی نا دا وان نو حدیث پاک کرا دی کہ دے مقتی را نزدی کہ دونا بگر میں جدہ مقتر من بکاغی کرا پریو دی او کہ دے مرات ہے کی او تیری کنو قطع امعاہم کجنی با دلان دے غور دے حال تو مرد نشتا کن دارا جہنمی او گنی ندی چھے آقا سوری ہوئی نہیں ہو آقا بوئی نہیں دے بوئی جا خدا پاکا یا اللہ دا گیتا بندر اینا پر بل سوالو کے وے بل سوال با بلکل نکن دے سرمی وعدہ دا نو حدیث کرا دی چھے اللہ کبا وعدی او معہدون او دا بورکی او خبر با کلا کسی چھے بل سوال با نکو ما اللہ با پر اکتو تا ہوں کم مجھے جرے ہو رہے بل نا اون اخوال براشن والتا بلے اولام بی پاغا نیر کے ابرے خشتو بھی چھے اولام بی اغا تور والے چخن والے او اغا دانے او اغا زخمون دا جہنم آر صبت ختم شی نہر الحیاء پاک سا خشتخ کل وجود دیش چھے سمرت سرمن سو لے دلے داو پیپون پر آغلی دیو نوون او زخمون او دانے او تور والے ختم تک تور بھئی وجود کی جہنم نرو جنہ کرسکار پشام تو پاک ساک پش او بابو مسکی یخ آلا تن نبی ختم سی او دا غاونی پر غارب دیکین چکینی او دمشو لغن دے مخاما خوتی او بلا او نخ پارش او ردین گور سوری التا بردین خشتا یخی آلا او بابو شرلار بتائی دے بس زمانہ چپی بیا بو یا اللہ دا غاونی دمیز دیکھ دا غی سورم لگور دی او بم دا غی لگی اخیر مزیداری دی اللہ بہو توی دو کا باغا جو دل اکو دیرا سر وعدہ کو کہ بل سوال بنکو نو بیا بل سوال کے وی اللہ دا کی نو او بگوری دا جنت دیوال بہو تخکارش آہ خدا دا میسے نمگڑے سوالو تو نا خود جنت
مقامک دیوال دے اگر مقامک تے پچت جنتی اخکاری اگر پکی دا ما مر گرے پا دنیا کے دا یو یو بسائی کے پکی دیوال بوینی اگر اگر شور و اگر چغار بوینی لیکی بس اوچ کے ایتا اللہ نا دا سوالو کم چا اللہ جنت تا میں بودے دا خوکرانا لیکن دو دخیم دو دخ نا رووتا نو اسنا لا غصہ شید اللہ غصہ خو بے پدا زلک پرتائی او بیا اعلانو کی جخان جنت غالی ورنہ لے کے لے جہنم تا نو اسنا پدا مصیبت کے بیا پریو نظم ذرا شے او سوال تو کچھ را جنت دے دیوال تا نزدیشم کنا ادی ملگرو دا خبری بابا ورم او غری خشتا دے دی ارتبا گوینم دا اللہ نا بتا بیا سوالو کی یا اللہ یا او سوال دا نکوم بیا سوے بنی آدم دا آدم اولادا سوے دے دیوال تا میلے گور نزدیک تا اس ماسر قسم نو کرد وادر نو کرد وی بس اللہ تا پذات میں نے قسم ادا خیری سوال دے بیا بنکو گورا دو کباز بل سوال باو کی وی نا بس بل سوال بنکو نو بیا قسمون وادے اللہ بفرشتو دہو کی مخارا نزدیا کہا دیوال تا دیوال نا براشی کہ دیوال تا راشی اخو واقعی مزیدار دے دے نحرونم دا دیوال خواکی بیگی می ویمش ترے او دیوال تا پور غالا جنتیان واغا شور و داغی غا خبر مؤوری خو بیا بلا کی ویچی بیا دی نیم گلے سوالو کو دا دروازہ نا وخجر دروازی دا خواہ میں دے گوختے وی کہ دنا نہ خمیر سے نہیں دے کر نہ خود بارے میں او شوق کی بنور امراشی کی رجی نتیان واغا چغارا واغا خبر و خوش آلے و خندہ گانے ہوئی نو اسے مدہ بچپی چپی نبی علیہ السلام فرمائی نو آخرہ کی مبیاد اللہ نسوالو کی اللہ دا دے قرب نیلا باب الجنت دے دروازی تک منیز دے کر چپ اس طرح کو خواست ہوئی نم نو بیا بہتا اللہ ہو یہ دو کا بازا یہ دا دا مولا دا قسم خورا سمر دو کی دے اکلے سمر وعد خلافے دے اکلے او سمر قسمونه دی خپل چې بل سوال بنو کوم او بیا بل سوال کې وی بس دا مې خري سوال دی ما دې قسم نيستا په دات بل سوال مې کوی نه بکې وینا اے خا دروازې ته نږدې کې چې جنت دروازې ته نږدې کې کنا ال تبه یو ډېر خشتا حوزي مزیدار هغه کې وو بو مسکی او جنت به وینې دنه نه نه جنت هغه خوشاله به وینې هغه مرګي به پکې سي کې او جنت بعد لاندې خبره دار جنت باندې او جمعه برته بیان چته وکم ان شاء الله یو مولانا سے بوئی دا جنت جن نیم خدای دن نا خدای پاک دو سپتو ندی چی سب پیدا کئی پیدا کولی شی دے سپت تے کرن آئے کن چی سب پیدا کئی او چی سغ و او چی او دا دا اللہ دا سپت تے چی سب پیدا کئی نو پیدا کولی شی دا دا اللہ سپت تے او دویم دا چی سا حاضری نو حاضر ہو لی شی نو دا جنتی دا یو سپت تے پیدا کول نشی کولی خو لیکن چی سغ واری غمی لابی میں وہ غواڑی درتا ملاوی گی جامع غواڑی درتا ملاوی گی او کس قسم سیز ولہم فیہا ما تشتہی الانفس از دلہ کی جسے تیری گیا بہتا اللہ تعالیٰ ورکے نو چیزا جنت دروازی دنی دی چیزا جنت اگا خوش آلے ہوئی نی اللہ دی منتو کولی کی او بیا پا جنت کی اگا دف مرگری ہوئی نی اگا نعمتون ہوئی نی تا مثل ام گلے سوالو کا نو دی بس مدہ چپی حدیث کی راجی دیر مدہ بچپی اخیر بو یا اللہ دی جنت تخمی وردن نکا اللہ بوئی ماغ درکا یا بنی آدم اے دا آدم اولاد سا دوکا باز اے دیر غر دوکا باز وعد خلاف نا قسم ما تا ان کے یوزل سوال کوانو اگا باغینا پس بیا کوا دا اگینا پس بیا سوال کوا دا اگینا پس بیا سوال کوا سمرا بو عدیر اکلا دی ما تکلے نو دے بوئی وجیبان اشنا خبرو کی وی اللہ نو ما سپیر بندہ مجوڑا وکن جی جنت نباری پاس سپیری نو ما سپیر بندہ والے جوڑے اللہ ما جنت توردن نکا نو رب العالمین با او خاندی اللہ دا سے خاندان کی لے کدھا موشتا پشاند خوش آلے بشی رب العالمین نو اللہ با تو فرمائی خا جنت تا خوش وردے زوردن نکوم دے خو جنت کست سغوارے او غوارا وی اللہ ڈک دے یو غاری تا بکینم جنت خو ڈک دے زی پکینشتا وی تا غوارا شابا او غوارا نو دے با یو نعمت نو بل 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 دا نعمتو نو با دے غوالا چی دے پا دے نعمتو نو سترشی نو بیا با اتا اللہ یادائی اے بند پلان کے شیدے انو غفتو اگوانو اے بند پلان کے شیدے انو غفتا غا یاد کا اللہ با اتا یادائی نو چی اللہ یادی چی بس نعمتو نو نو چی پاغیم دا سڑے سترشی کنا نو رب العالمین بورتوو چی خاک دا کم تا یاد کرل او ما در تو ورول دا دے لس چند ستا دی ورننو دا لس چند نو دے بوئی تستعذیو بی وانت رب العالمین اللہ تو رب العالمین اٹھول مخلوق رب او ما پر ٹوکی کے خندگاہ دینا پورے کے جنت ہو ڈاک پروت دے دا دی لس چند جدا ما سم رہوی ویو دا تورن نوزا اللہ با بیو خاندی خوش آلے بشی تورنو دی لس چند جنت ستا دا سلی با جنت تا
ور داخل شي دا به څوک وي دا به هغه کس وي چې په جهنم کې د ټولو نه زیاته سزا ومني الله دې وساتي ګورې اخر خو د خوشحالۍ چې ټیک د جنت ته ننوت خو دونه وایي چې خدای دا خوشحالي ساکي نو بیا هغې وتلې په جهنم کې اور والې دی د جهنم کې اخري وتونکې سړی دی او جنت ته اخري داخلېدونکې سړی دی دا به څوک وي چې په زندګۍ کې یو ځل دا ویلي چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله یو ځل یې ویلي د الله نوم یو ځل اخیستی دی ایمان یې راوړی دی د الله نوم یې یو ځل نو چې ته دروازې لس ځله وي او سل ځله وي او دو سوه کاله ته وي او پنځه سوه کاله ته وي نو کوم مقام به دې وي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله معراج ته لاړ په معراج کې د پیغمبرانو سره ملاقاتونه وشو د حضرت ابراهیم علیہ السلام سره ملاقات وشو ابراهیم علیہ السلام ورته وایي چې د الله رسول نبی علیہ السلام ته نوم واغې چې ته لاړ شي واپس نو په خپل امت زما سلام وایه ټول وایه وعلیه السلام په خپل امت زما سلام وایه او دا پیغام وته د مور سوا چې جنت ډیره خوږه خورې ده او ډیره خوشبو یې اعلی او بیری او داګ میدان دی داګ میدان او دا غی کرونده دا الفاظ چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر او علما لیکي چې ټول جنت داګ نه لري حدیث کې راځي او بعد دی دا د هر جنتی په جنت کې لږ ځای خالی الله پرې خلی دار جنتی پا جنت کے بعد دے خالی پروت تے نو چی اغدا کلمے وچی سبحان اللہ والحمد اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر نو آلتا والا اللہ بوٹی کری نو سوال اللہ پا خپل ذر فضل باغونا کری لی دی چمنونا کری لی دی بنگلیا جوڑی کری دی او سب دے محنت کری دا کلمات بوئی نو رب العالمین بورتا دا دے کلماتو پا وجبان دے پا جنت کے باغونا بوٹی شنا کر کرواندہ او دمه و بوټی کری دا د ابراهیم علی السلام پیغام دی نبی علی السلام ته رسیدلی د نبی علی السلام نه د استادانو په ذریعه مونږ ته راورسید او ما تاسو ته راورسید نو دا به وایه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر صلات تسبیح سوره برکتی مونږ دی او ته ما ویل هغه کوم دا کلمات دي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر یو حدیث پاک کرا دی چکن نه کې یو سړی په یو مجلس کې تیر ناشتو کې بیا زموږ مجلسونه خودي د غیبت ته نو په مجلس کې خامخا خلک غیبت هم کوي یو بل پسې شیطانت هم کوي ستغه سپورې مو وي کنځل هم پکې راشي قهقها او دا قهقدام پکې راشي په مجلس کې د دنیا ګناهونه د انسان نه وشي نو موږ خو بیا په دې نه یو مجلس کې ډېر ګناهونه موږ نو پاسو نو دا تاسو موږ نه کوو چې زموږ نه خو بلا ګناهونه وشي دا بس کې نو چې دې د دې مجلس په اخر کې د الله تسبیح وي سبحان الله وي صرف سبحان الله یا سبحان الله وبحمده وي یا صرف سبحان الله وي نو الله پاک چې دنا په دې مجلس کې څومره ګناهونه شوي دي غیبت شوي دي کنزل شوي دي او بد ردی ویل شوي دي یا غیبت اوریدل دي دا کلمات دې د مجلس کفاره شو په دې مجلس کې څومره ګناهونه ټول بوت الله تعالی وي نو مجلس چې کله مو کې نن چې غني ګناه کا وا دا ګوره جرم چې څلې ویرا شي ګناه به کومه دا کلمات به بیا وي نه ګناه نه قصدن ګناه کړل بیا انسان ته په الله غوسه کې خو په بل فرض به یو مجلس کې درنه ګناهونه وشو مجلس چې ختمي کې به دا وایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر نو په مجلس کې چې درنه څومره ګناهونه شي رب العالمین په دعاف قلب راکاږي معافي بدلته دا وایي خرون موږ الان لا خلاص ټول کړه په غیبتونو پردی غیبت بلکانم نشتا جمعات کے ناسی غیبت پا پول دوکا سا ناسی غیبت پلارا کے ناسی غیبت پا بیٹا کا اجرا کے ناسی دوکا سا درے کا سا غیبت دا بل سپکا بل پس خبر کول مسلمان کڑول کنزل دا زمونگا دت دے اور دے با اللہ دا قیامت پر رز گوری زمونگ نتا پوس کئی ولی او حدیث پاک کی راجی نبی علیہ السلام فرمائی وی ردو سی دونو زمانت راکے زبرت دو زبر یو د یو سی ضمانت درک تاسو را یو جبې ضمانت راکې یو د مخصوص اندام چې دا دو سی زونه به بې ځای نه استعمالوي زبر جنت زم دې مواري واد او حدیث پاک کې راځي چې د قیامت پر ورځ به د جبې په ګناه خلک په جهنم کې پړ مخې پراتی
نلم دلاج يرونو داشو چه مجلس ختميگي ندا سواج سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر خذ يرور دمانا دي تقوسو کر چه قدي پس سوك زياتي ود لا حول ولا قوة الا بالله لا حول ولا قوة الا بالله كي بيار الوي بركات دير الوي ذكا يو حديث يو صحابي فرمائي ونبي عليه السلام صلى الله عليه وسلم اما خي صورة دو پشادة صورة نو ما ويك لا حول ولا قوة الا بالله ونبي عليه السلام راتو فرمائي الجدا خد دا جنت دا خزانون خزانة ديوه او يو حديث پاك رازي چه لا حول ولا قوة الا بالله دا درش پیتو بیمارو علاج دے دا سمر بیمارو علاج دے دا درش پیتو او پدے کے دا ٹولو نا رکوٹ بیماری صدا اغا اغا غم دے کے دا اغا سبب نہیں مالی دے رکوٹ دا اغا اغا دوش پیتر دے نا غٹ دی او مانے صدا لا حول ولا قوة الا بالله دا شیطان و دا گنانا بچ کے دل نشتا مگر دا اللہ پزار او پا عبادت او تابیدار طاقت نشتا مگر دا اللہ پزار این دا شیطان نا بی دا اللہ نا نشم بچ کے دی او عبادت بلا اللہ نشم کول لا حول ولا قوة الا بالله یا الا بالله العلی العظیم حدیث کے داسی پشتا نو دا سلور خودی دکا حدیث کے اربعون لفظ دے اربع کلمات عند اللہ سلور خبر دا اللہ پنز سلور لفظ دے او کلا حول ولا قوة الا بالله دے وسلوی لاری را بہتر ہے سبحان اللہ والحمد للہ اللہ پاک دے دا ہر عیبنا الحمدللہ اللہ لچے سمرخ کلی صفتوں نے دا ٹول دا اللہ سر مناسب دے او اللہ لثابت دی لا الہ الا اللہ ما سوا دا اللہ نا دا عبادت لا یقبل سوک نشتا اللہ اکبر اللہ دیر روی دے او کدا دیوی کہ لا حول ولا قوة الا باللہ دا عبادت طاقت بے دا اللہ دا ذاتنا قبل طریقہ نہ حاصلی گی او دا گناہ دا شیطان نہ بچ کے دل بے دا اللہ توفیق نہ نخلصی گی رونو پر عمل شروع کے خام سارا موائے ما خام موائے تسبو سرے موائے پلا سنو باندے شمیرے او کڑوڑے مخوڑا وائے روڑے نمخ کے موائے او کور زنانو توخائے منگ سڑی دمرا پہ عبادت کے تکڑا نہیں لکہ زنان کے سمرے پہ عبادت کے تکڑے ندا ما چے سو ہوئے قسم لگے دیر پدے کی آتی زنانو تے وہ اغیو پہ انشاءاللہ عملو کی او دے ما شمانو تا خود پر اسکولونو کم خی اول کلمہ و دویمہ کلمہ و دریمہ و سلورمہ او پینزمہ و شپگمہ و سو سو نو دا ما شمانو تم خلقی او پختا سے خپلو بچو تا خواہے وصر ازو توے مونگ بچو تا کنزل خواہیو چھ بچے خبرو کی مونگ متوائیو چھ اغا کنزل کی سپیز بیا نوی او دل بیاو آیا اے خزے راشا کنا ما شم خوڑی رخشتا خپلی خبری زکڑی دی پا اغا کنزلی مونگ خوش آلی نو دا اغا کنزلو پا زیبان دے یا چھ اغا انٹو شیو کی کورشا کورشا خدا پاکا دا زوید سپیدی کوری کہی ہے اکبر سپیدل تپروت تجھے کوری کہی ہے کوریشا دا اس خبر شیطان اللہ پتی غوگون کیا چولی دی چھے غا انٹو شیو کی وے الحمدللہ دا طریقہ ہم دا چھے سوک پرنجو کی انٹو شیو کی ناغا دے الحمدللہ وی بل دے ارحمک اللہ وی الحمدللہ وطوانے نو کوریشا سپید شاڑے سپید کب تجھے دے شاڑے نو دا مارونو دا کلمات طول وائے ودل ماسر ہوئے سبحان اللہ والحمدللہ ولا اله الا الله والله اكبر هكذا مسر اخره كي ولا خدا كي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ها هذا شكر لي والله اللي بيعمل نصيب كي زمون سلور مرغي دي حاجه عمره لدي او جو واپس راشي نو شراب سكي او چمون دي تپوس کو ناغي وكي د پاک وطن نه راغليو او كخيري بیا بلار شو گناهونه بم ما بشي زمارونو دو قسم گناه ده یو هغه گناه چې لسرینه به اختیار وشي او یا پا قصه کری بی او بیا دی وی چه دامی سه غلطی کری رو ستو ما نشی بی نو که دیده اللہ کور تلار شنو پروردگار پا آغا حج ولا آغا گناهو نماف کی او که یو سره دیده پا را حج و عمره کری چه دب گناه کو موزم و دابا ماف کی دا گوره دا جرم دا پا دا جرم دی دسته شده دا جرم دا پا دا جرم تا اللہ لغزل چوما بیا بیرا دا ماف کی بیا ولل چوم بیا بیرا دا ماف کی بیا خخ پا کوم نو بیا بیرا نماف کئی نو تو پخ پر لگے سوچو کچھ دا تا اللہ سر خل لگے کئی معاملہ کئی وکبدہ ہو سر کئی نو گناہ دا نا غیر اختیاری شو تلارے یا قصدن نکڑی دا خوز پس تومان ہے یا اللہ دا می سکڑی دی تا اللہ کور تزم چی دا گناہ را تا اللہ ماف کئی وچی دا او گور دا مافی شرط والی دارے چیل تب اللہ سر وعدہ کئی چی بیا بیرا نکو نو چی تو پا دینی ہے چی نا حل تا کی بے ماف کئی و بیا برازم بیا بکوم و بیا جن دلاول سپتہ لگی چی بیا با عمر سے ہو کنا
او که په دین دا ګنا کې چې زم بکوم بیا بر اعظم نو ګوره دا جرم د پاده جرم الله سره ټوکې مکو پرې بدل لارو نیسی برباد کړي دا وته الله سره د ګنا سودا کې چې زم بکوم بیا بر اعظم هغه ګنا چې ته په استومانه شو قصد کې بیا بیان کوم خبر ته الله بخي دویمه خبره دا ده چې پروجه کې شل وځي یو سړی سعودي عرب کې تیر کې هغه ته عجیبې لشي کنه نه حاجی هغه انسان ته ویلي چې هغه د بیت الله حج وکړي لوی اختر تیر کې ولته حج وکړي هغه ته حاجی وي او چې دا کوم سړی عمره وکړي هغه ته معتمر وي عمرې والا وته وایي چې کوم سړی عمره وکړي پروردګار زموږ استاد د حج او د عمرې ثوابونه نصیب کړي د ماښام د اذان او اقامت په منځ کې څومره وقفه ده لږه غوندې وقفه په کې وکړه معمولي غوندې مونږ خلک چې څنګه بانګ وایي نو اکثره وقفه ډو کوو نه هغه ځاینه بل ملګري د اواز ورکړي اقامت کوه نه لږ معمولي غوندې یو منټ دوه منټه لږ صبر وکړه چې دغه بانک چې هغه چې هغه راکوز شي راورسي یا مثلا یو سړی چاره دام ته ناست چې هغه چاره دام یا دا بانک خو تا دې دپاره وو چې دا بانک سوکوري چې مانځله راشي نو یو منټ ورته وګوره چې هغه خو د کوره روزي کنه او راشي لږ غوندې معمولي وقفه د کوټې غوندې زیاته نه څلور منټه پنځه منټه وقفه بیا ډېر شیرې د ماښام مونځ په اول وخت کې پکار دی چې رسو مکروهه وخت درته داخل نه شي خو دومره ظرم نه چې ځکه زموږ خلک کوي بانک وي بل چا له اواز ورکوي لږ اقامت کوه خبر وکړه نه مخته ته به راورسي کنه په خپله به اقامت وکړي بل تپوس کوي چې د ویترو په آخري رکعت کې دعای قنوت پاتې شي نو بیا به داسې وکړي چې سجده صحوه به وکړي په هغې کار برابرېږي خیال دې راغې نو اپین کرل ښه شی نه دی وروڼو اپین کرل ښه خبره نه ده اپیم د ګنا شی دی او په ګنا کې استعمالېږي دا کرل ښه نه دي نو چې کرل ښه نه ده بلې مسلې تپوس پکې سره پاره کړي بعضی مقتدیان د امام تابعداری نه کوي وروڼو د امام تابعداری واجب ده عبده و رسوله پورې چې مقتدی التحیات ورسو او دې روح مثلا لګیا دی او امام سلام وګرځو نو دې دا درود شریف ورستو پری دې سلام دې سره وګرځي ځکه دا عبده و رسوله پورې بخامخاوي او دا غې نه رستو دا اللهم صلی یا اللهم بارک یا دا دعا چې کومه ده دام سنت تا او د امام تابعداری واجب ده نو بعضی خلک امام سلام اگر دوی دی خپل شی سر ترسی نو دا امام تابعداری واجب ده دا امام تابعداری کوا فرض پورا کوا او که سنت نه پاتې کیږي نو خیر یو سړی سره اونې مې توله سره درلی او سونه زکات بور کی دا غی قیمت بوله گئی چې قیمت یې څومره دی اوس ماته له سرو زرو قیمت نه نیمالو نو د سلویخت روپو نه یو روپۍ بور کی دی وای چې موږ په کارخانو کې جارو وو میگی پکې مری نو سو سره وکړو کوشش کوو چې میگی بچ شي او که بل فرد داسې وي چې انسان ته یا مال ته ضرر وي او یا له خپو لاندې راځي او بیا مري نو خیر جارو سره که په طریقه کوه چې نو څه بدیتې نشته دی یو حافظ دې وایي غوږ یې زخمي دی او د غوږ نه وینه بیږي امامتي به کوي که نه امامتي به نه کوي بیا وینه چې بیږي نو امامتي نه کوي بل سړی امامتي وکړي او مونځ به کوي هر وخت دپاره به نوی اودس کوي وینه ته جاري وي نو هر وخت لپاره به نوی اودس وکړي په دغې وخت کې به بیا ټول مونځونه کولی شي او په اوله قاعده کې په څلورو کاتیز مونځ کې چې دا اړومبۍ قاعده کې دا عبده و رسوله نه وروسته زیات اللهم صلی وي نو سجده صحوه به کوي او یو طلاق باندې ښځه واقعي طلاقي کېږي ښځه طلاقېږي بیا په یو طلاق علاج شته دی هغه بیا ما نه ځان له تپوس وکړه دا خبره یو غوټې مناسب ده نه خو د یو طلاق نه پس د جوړېدو اسانه باندې علاج کېږي خو طلاقو نه ځان ساتي الله دې مسلمانو ساتي دعا وکړي یا الله مونږ د هر قسم آفتونو مصیبتونو نه په امن کې وساتي الله زموږ په خولې خپل ذکر او د خپل حبیب درود جاري کړي د ګناهونو او د شیطانتونو او د بغضون و حسدون الله تعالی مون په امن کې وساته چاته چې څه قسم مشکلات او پریشانی وي الله تعالی هغه وته په خوشاله باندې بدل کړي او الله زمون چې څومره مشران وفات دي هغې مغفرت نصیب کړي مونږ ته زمون کشران د اسلام د هدا زندگی نصیب وګرځول کړي دا دعا کې بعضې ملګري بیماران دي زم یو پټې لږ جوړ نیم دعا کې چې الله تعالی بیماران الله شفا ورکړي اخر وخت کې الله زمون په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله علیه السلام راغی وغه یو دعا وکړه نو ما پې امین وې هغه دا وې چې کم انسان باندې د کم انسان مور او پلار بوډاګانی او د ده خدمت ته محتاج ای دی به د دې مور او پلار قدر کوي عزت به کوي احترام به کوي دونه عزت او احترام به کوي چې ځان په جنت ته ورسی او که د دې مور او پلار دونه خدمت و نکو دونه احترام و نکو چه زن پی جنت تو رسی نو ده انسان ده اللہ حلاک کی پی ماوی چه امین
اسرو مور او پلار دا دا انسان دا پارا دیر قیمتی سرمایہ دا دیر قیمتی سرمایہ مور او پلار دوارا یا یو کس چی جمدی بی دا بچے بے قدر کئی دا بچے بے احترام کئی بچے بے عزت کئی دون بکی چی جنت تے ورسائی پیزان یو دل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا یو صحابی تپوسو کو ویزا ما مور او پلار جمدی دا دوی سر سما میلو کم حضور پاک مبارک لخدے پاک دا سے جی بسی پتور کرو چی خبر بے کٹینے و کخواغے کے بڑے رلوی فلسفہ اگر من پختانوی وی پلان کی دا سے خبر کی جی دریاب پا کزکی بندے دیر مقصدون پا پوٹے خبر کے رازی حضور پاک ناشنا او فرمائل وی ہما جنتو کا و نارو کا وی دا مور او پلار دیم جنت دیم دوزخ دور پوٹے خبر کہ دا مور او پلار دی خوشحال اکرل دا دی قدر عزت دیو که جنت دیو گٹر او کدا مور او پلار دی خواب اکرل دا دی بیزتی دیو کرا او بیادبی دیو کرا دوزخ دیو گٹر ام دی جنت دی ام دی دوزخ دی بس اس خواق و اخپل دا که دا جنت دا دروازه زان لزایا کیو که دا جنت دروازه زان لمضبوطه نو خوش قسمت انسان اغده که دا مور او پلار دوار یا یو کس جمدی بی او دی داس خدمتو که چرا دی مور او پلار دا خدمت با برکت زان جنت تاو رسی دا خوش قسمت انسان دی دا نبی علیہ السلام مبارک زمانه دا دو مثال دا لدر کم نو یو صحابی بیمار دی نو نبی علیہ السلام تپوس دلا چلال غد زنکدن پا حالت کے دی نو طریقہ دا سی دا چه کم انسان دا مرگ پا وقت کی دیتا بدا کلمه شادت او رہے دا سی باوتا نوے چه او آیا ولی دی پا تکلیف کی دی سی ندوی که نوے او رو وطا نو کجب دا کلمه سر بلد دا دا اللہ دا ذکر سر نو جب باندے بید اللہ نمراشی گورا ما تاسو تا در وجه نمخ که دا ذکر متعلق بیان کرے جب ذکر سر بلد دا نو پا خلی با دا اللہ نمراشی او که جب ذکر سر بلد نه ده نونم با نرازی دا مسئله ده نو نبی علیہ السلام مبارک پا خپلا لگیا ده ورطور اشهدو اللہ الہ الا اللہ واشهدو ان محمدا عبده و رسوله ادھا جب پی نوری اگیو تا لگیا ده کلمه شادت ویل ادھا جب نوری ایو مطل ده وی یو بوده ازوی ملکی ده ازوی اینا چه تا منس کلیو نا ذکر ناس کار طولو مر بگر چلی سرولی دا بوده ورطا ناس تا دا و تاوی کلمه شادت و تا او رای او آقا هم اقا در ری در ری کئی اخو دا آقا گرو سر بلد دی در ری در ری کئی او ما آقا در ری کئی سو و تا کلمه شادت او نو نامورو تی بچه وی در ری وی در ری لالی نو چه سر دی خلب بلد دا گوره با دی پجه برازی اللہ بی انصاف نده اللہ لئے انصاف دار دی ظلم نکی جستا جب دا اغد نم سر بلد کرد نو زن کدن که بدن اخپل نم یہ رئی ندر تبی آدھائی تا دا اللہ انصاف دی نو نبی علیہ السلام مبارک پا اخپل لگیا دی و تکلیم شادت او رئی دا جب پی نوڑی ناغیم حیران شو دکل حضور پاک وجود مبارک قطول رحمت رحمت دی چو زم موجود ام دا رحمت فرشتے موجود دے او زم آق خلے مبارک نو تکلیم شادت روان دے او دا دب جب نلقی ناولے وی دا دسو کور کشتا راوی بلے نیو بڑے مونے واغے والا رو گفتا وی ستا دیزوی لیسا دیر لوی جرم کلے دے دیر لوی مجرم معلومے گی زل اگیم پا خپلا ور تکلیم شادت اورم او زم آدھا خلے نیم دے ناخلی سلوی گونه کرده دا وی سیب دی خوده دا منز دا روجو او دا صدقو او دا عرص پابنده برخ سلی ری وی نسو چو کس غلطی بای نبی علیہ السلام مبارک تا با کشف که دا الہام با که دا دا اللہ دا طرف نبواتا القا که دا دیزلتا سو چلشتا وی او سیب یو چل خوشتا وی چه وادی کرده دی نو دی خپا کریم زی مورین وعده نمخ که ده ما دیر خیال ساتا و دیر قدر بیکاو و چه کل وعده کرده نباز بیا ده خد پسر ما تسپکه ده ما قدر نده کرده نو ما ده اللہ پا دربار که سوال کرده ما وی خدایا زخوا تخپل حق نبخم ستاخوا خد کتی بخی و کتی نبخی نبی علیہ السلامو فرمایلون پا دقا اللہ را نیولده
دینا لوی جرم بل نشتا دا مور کار بے قدری گناہ کبیرہ دا لوی گناہ دا وی دوی بخا وی دا اللہ رسول کا حکم کے خزب و بخم ستا عدر منم او کا مشورہ راکے انوڑا میں تخاپ دینے بخم نو حضور پاک مبارک دیرو خیارو اغیز لکے دا سوچو کہ کزوتا اس حکم کوم نو دا خلینا بے و بخی خودلن بیانا بخی راشد دا سے چل جو کا جدا مور دلن و بخی نو صحابو تہوے ورش خشاک روڑے نو خست صحابہ خود حکم پابندو دا مور و توی سے پخشاک سکے ویستا دا زوی پکی سوزوم یو چل جوڑو وی دا اللہ رسول ولی سوزے وی گور دی تانا دی بخلے نو چه تاو نبخا او دی ملشنو دی با اور تزی پا اور که بسوزی او ستا دا وجی سوزی دکتے نبخے نو پریدا چه دا پا دنیا کی او جلک دا تلاغے اور عذابو خے چه کم اور دا مرگ نا پس تنینے او دا عزوے دی سوزی چه لک پوی پا دنیا کی ہوئے نی نلو با دی پی خیخشی نو دی مورے سوچو کو وی خدا اللہ رسول لکا دی با پا اور که سوزی وی او وی ما بخلے وی و چی وی ما بخلے وی نو دا آغا پخلے کلمے شہادت شورو شو اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولہ او سیور کلا نو حضور پاکو فرمائل ام لیدل مور گورے بیا موری دارنگ پلار پلار لگیا دے دا بچی دا پارا سنکی دا پلاران چی ٹول اور از مند ترڑی جوڑی کلی دے حلال حرام نپی جنی را گونڈی ہے دا چالا گونڈی دار دی بچو دا پارا لیکن بچے چھے کل بیا وادو کی بیا نمور پی جلے انہوں پلار پی جلے تو دا علوی را غلے وی دم رسو سم را خواری و سرکے موردن والا جامع بدلے وجود والا انزی او دسمات والا پاکے او پا اغا بستارا چھے لمدہ بستارا دا دی بچی پا کی متیازی کلی پا اغا لمدہ بستارا کی و سر پراتا دا او دا شپی سوک دا خوب نپاسی سو زل و سر دا مور دا شپی پاسی دا دی بچی سرا خوب پزار او پلار تاو گورا گوڑ چاری منڈے ترڑے حلال حرام نپیجنے اورا جمع کئیے جامعی روڑا دا بجلے غم کا وادا جرنے چار پارا دارا دے بچو دا پارا نو پتا دا دے بچی حق نشتا چھے تم تبن بڑا کیے گے او کبن بڑا کیے دیر خلق دا شکایت کے مون خدا نصیت خلق تا کرو نو بازی ہوئی ارہ جب آیا بے خواق دے ہو زینیم خواق نو زیم آغا بے قول چاپی کئی اب اولا سا شیر اوڑی اب اے خوشحالہ ساتھی خواگی خبری بہت سر کئی اور تب آغا چلنے کے زکر بے آغا خواقی کا نمو پلا خو ظلم نہ کئی یہ رجی بے زائے کنزل کئی خزم ام کنزی نو زیم گوڑے چی ساری بڑا شی غاخونے اوزی غوگونے کمزوری شی مشین پکے لگئی لاسونے کمزوری شی رپی پی کمزوری شی بغیر دا کونٹینر نشی گر دے دی نو مازغم کمزوری کی بھی کر گزارا بہت سر نہ کے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائے ویک استاد امور پلار یو کس بڑا گان شو اما یبلغن عند کل کے برا حد ہوما کلا ہوما فلا تقل لهما اف ولا تنہر ہوما وقل لهما قولا کریما اف بم ورتن میں رٹے بیمنا نرم خبر کا قرآن وئی او بیا وئی وی کچرتے او سو وقل رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا واحفظ لهما جناح الذل من الرحمت وقل رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا وگو تخت خان داو تک کنزل کئی او یا اللہ یا وقت کے زمان شمم دی مور پلاک فماری لوی رحم کرے دی خدا آیت تا پیوس رحم ہو کی دعا والا گا نو مسئلہ سنگا شوا سونا خدمت بدا مور و پلار کے دم رب کے چی زن پی جنت تا ورد دے اس کے دیو سری مور و پلار دوارا مر دی آیا و مر دی نو قبر لیزا قبر لطل پا شریعت کی ثابت تی خان دا قی امن دا قید دا قبر لچی سم رزی پلار لزا مور لزا التا دعا ورتا کوا لتلاوت کا ولا غی ثواب ورتا بخا علماء لی کی کدا مور پلار دا بچی نا خپت لی دی او دی ولا بار بار قبر لذی نو خدای به دا مرد نرستو تی خوش آلے کی دا مور پلار قبر دا تلل دیر الوی فیدہ رسی نو پلوم بے پاولای چی مخپکی خودا نو جبریل علیہ السلام دا ہوئے وی چی چا مور پلار جمدی دوانا یا یو دی بے دونا خدمت کی جزان پی جنت تو رسی او که دونا خدمت او نکدہ مور پلار چی زان پی جنت تو رسی خدای دی حلاک کی ماوی امین وی جی پا دوی ما پاولای مخپکی خودا نو وی جبریل علیہ السلام ہوئے چستانو دا حضور پاک مبارک نو چی سوکوالی دروس شریف پا پی میں او کچا در باندے درود شریفو نوے خدای دے حلاک کی ویمانوے چیمین اس گورا درود شریف دا پیغمبر علیہ السلام مبارک
داڑی ریلوے فیدے لری یوزل حضور پاک مبارک پریشان ہو حضرت جبریل علیہ السلام والا راغ دا خدے سا محبوب پیغمبر والا راغ ویزا اللہ رو لے گلم خپے یولک پریشان ہے ویخا اللہ فرمائی اذا ما دی محبوب توارا یسوک پتا یوزل درود شریف ہوئے نو اللہ با پی لس رحمتون نازل کی لس با والا گناہون اور رجائی لس با والا مرتبی اچھتی کی سوچوے دیرش لس رحمتون لس مرتبی اچھتی کی لس گناہون رجی گی یو دل چی سوک درود شریف ہوئی وی زمارا دی محبوب نا تپوسو کا حر رزیتا اس خوشحال ہے کنا وی رزیتا خوشحال شو پس خوشحال شو دا دی امت پا دی فیدہ خوشحال شو چی امت تا دما پا یوزل درود شریف درش فیدے ملاوی گی پا بازی مقو پنزوس پا بازی مقو او یا فیدے ملاوی گی دا درود شریف برکت تیرون دا درود شریف دا دیر دا فیدے شیر درود شریف چی سمر مسلمان وی دا پیغمبر علیہ السلام تا پیش کی گی حدیث پاک در طویم نزان نمیم نبی علیہ السلام فرمائی اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَّحِيلَ فِي الْأَرْضِ يُبَلِّغُونِ عَنْ اُمَّتِيَ السَّلَامِ وی دا خدای فرشتی دی پا دی مخدز مکر گردی چکاری لگئی سمرا چی پا ما درود سلام کم زی سوکوئی دا فرشتی ما ترا رسائی نو زا اکثر طالبانو تا یو خبرکم زیر ام گورا درود شریف فیدی پا خپل زی سوابونا مرتبیو چا تیدل پا خپل زی لیکن دا چی دستانم دا درود شریف دا برکت نا پیغمبر علیہ السلام پا مخ کے غشتی دی کی گی فرشتا و تا وی سیف شتا پلان کی امتی دا تورنگزو دا کلی دا فلان کی زوی دا پتانن سل کرتا درود شریف پیلے دے رشتی اوائی چی حضور پاک دستانو مغشتے لکی گئے درود شریف دا برکتنا او ستا دا پلار رو مغشتے لکی گئے دا دین الوی سعادت بلشتا او چی دا وطوی چی سل کرتا در باندی فلان کی درود شریف ہوئے اب سونا خوشا لئی او ارسر پا گوان کی حضرت ابو بکر و حضرت عثمانم دفن دی رضی اللہ عنہما اغیب پی سونا خوشا لئی او نبی علیہ السلام بدر لسمر دعا گانے کے یو سرے حج لروانو تیو قافلک نزوی سرہ نو دی غریب نا جوڑش نو قافلہ خو یو رد دو رضی بی سارے جتو لقافلہ خو نجی سارے دی دی نا جوڑشو قافلے والا و تاوی چی حزوی تاولا چی ری پلار خدمت تکا اوز دی خو منگزان سر بوت لیم نشو او سبک اوور سر منگزان قافلہ تلارا او دی او دا پلار پا یو بیابہ دشت و زنگل کی پاتی شو چی پاتی شو دا پلار غریب وفات شو چی وفات شو نو دی زوی پی سادر واچو چی زم دی اخوا کی کلی لا او سوکو گورم چی راشی چی دا پلار را سرولم بی کفن بندو بسو کی جنازیو کو قبر ولو کنم مسافرم دی لار دا کلی خلکو تیو جی دا غسی زم مسافرم او پلار میں ناجوڑا و قافلہ رانا لانا او میں خدمتو کہ خو بس مر شکو رہے ہو راشہ میرا بانیو کہ دا کفن دفن انتظام دا جنازی غیوی تزمانگ در اغلا دے چراغے او دا پلار دا مخنے غصادر و چت کے گوری انو دا پلار شکلے دا خرو شکلے بندن نو دے فوراں بے ہوش شو بے ہوش ہے کے دے دا حیبت پر آگے چھ خدا ہے دا بس کی گی دا خو زما دا پلار دا شکل دا خلق چی اس راشی دا خو لیا رسوائی دا ویچی دا خرد که انسان تا درمون جنازی للا گوام دا خو لیا رسوائی دا خدا دا سر سو کم دی بے ہوش دی تا دی بے ہوش حالت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دی پا خوب کی مرگری و سر دی دا تا اولی پریشان ہے ویچ سیب دقا چلوش پلار میں مرشو مسافر ام خلق را روان دیو او پلار میں شکل دا خر گر دے دلے دا خوز امال وی رسوائی و بیزتی دا بسکی گی دا اللہ رسول وی کم دے پلار دے میں چی دا دے وی زوز خوب بھی نم پا بھی ہوشے کی وی سادر میں تلرک وی حضور پاک مبارک دا اخپل لاس مبارک راوان گشتا دا مال پلار پا مخیراخ وی چراخ کا پلار میں واپس تک شو مخی خشتش و کلے دا مخ کے نمزیدار شو وی زور من نمکل سلام چه خدای دا اللہ رسال دیر شکریا دا تا خود ما پلار سر الوی احسانو تا سیب تا سو سنگر آلے وی ستا دا پلار دیر گنانگار دے او دا خدای ندیر لنے خود با یو عمل کو چه دا با روزانت درود شریفی و مال با ماس خطانی و پرشتی را رسو
دینن اغا فرشتا چرال اومات اید اخپل اومد درود شریف پیش کول نویده ده درود شریف پکران دل نومات اید تپوسو که چی یر ده پلانکی کلی یو سالیو دینمو اخو بروزانه پا ما درود شریف پیو راتلل بجول ناجول رانار وز دید دینه دی کتل ایتیار ایسا نن ده اغا درود شریف ران لن نا فرشتی راتوی چه خوان پات شوید او سیب تا ته ضرورت ته گوری کاجت والا پورا کولش ناغی را تالوی چه دقتی وفات شویده او دید گنانگار اونو خدای پاقی کرانی ولی ده او دا مخی والا بدل کرنی تا ته ضرورت ته کسا مدد و سر کولش نو زرالم چه دا مدد می و سر کم نو دا زوی اوی راویخ شم چه راویخ شم سادر می دا پلار دا مخ نلره کنو مخی سم شو او دا مخ که نزیاد خشتا و رانه کول دار درود شریف برکت قسم ده ده درود شریف دیر روی برکات تی من لگوار خیر ده داغی یو مثال در کن یو سالی دیوال تا بیتری ہوئی نو ده دیوال پا رانا سر ده رانا واپس زما پا دی مخ را غرزیگی زما ده مخ پا که روخانه شی ده قرنگ یو سالی چی پا نبی علیہ السلام درود شریف ہوئی نو خدای پاکی ده پیغمبر علیہ السلام کم مرتبه مقرر کرده ستا پا درود شریف پا نپورتا کیگی لیکن اگر فیده تا تا واپس را رسیگی نو گولا درود شریف ده نبی علیہ السلام مبارک مون چه واغشت دیشی نمی سده محمد و احمد صلی اللہ علیہ وسلم یو نم ولا نکی خوده و بل ولا مور خوده ده دا دوی نمونه ده درود شریف با پی خامخا او پا مجلس که که بار بار اغشت لیکیگی لکه یو نات که یو زل بیا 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 اغشت لیکیگی نو پا لنبی زل واجب ده و پا دویم زل مستحب ده نو مستحب هم خدا لوی سواب بدرتا ملاوی او کنو مینی او صفت ذکر شی لکه دا اللہ رسول یا دا اللہ نبی یا دا اللہ پیغمبر نو دا نم نری صفت ته نو درود شریف ویل پی بیا مستحب دی واجب نری کدی ونوی گنانگاری گی نخو مستحب دی خدا دا چی پی ہوئے کدی اونوی نم مبارک واغشتل شو محمد و احمد صلی اللہ علیہ وسلم او درود شریف دی اونوی نو دا پی جبریل علیہ السلام خیرہ کرے دا پیغمبر علیہ السلام پی دعا کرنے نو دا خیرہ گوری نرد کی امین پی ویل وی پدرے ما پولے چی کے ناستم نو جبریل علیہ السلام ہوئے چی پچا دا رمضان میں اشرال دیبا پکی دا سے عبادت کی چی زان با پا خدے بخی او کدوم رے عبادت او نکا چی زان پا خدے بخی نو اللہ دے حلاک کی گورا خیرے اپنا نو ماوی آمین نو اس با پا رمضان کی سم رے عبادت کے دم رے عبادت بکے چی زان پا لو بخی دم رے بکے او کدوم رے عبادت تے او نکا چی زان پا لو بخی کم عبادت تے او کم روجہ دی اوننی ولا دیر خلق روجی امننی سی بد قسمت قوم سخت دا روجہ رو گرمیم دا او روز مبدا دا لیکن انشاءاللہ دوم را گرانا خونه دا زن آجوڑ آسابی تکلیف کل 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 مارا شی او زینی بی بوداگان خلق گدا سی بوداگان میولی دل سپینگیری پرون ما تا چا تیلیفونو کف پرون افسوس میو کف ویزما یا رشتہ دار دا فالج والے دی یو لاس خی طرف او خی لاس او خی خپے فالج والی دی او ای بیا برو جلی سی سو سرو نمانی منور توائیو منی سو اینی سو مائی منی سو پے شریعت دل اجازت ورکی ندینی سی داکتر دل اجازت ورکی ندینی سی فالج وی نسب دیگی خام خانی او قسم دی دا سی بیماران دا ظلمی لی دی دا سی بیماران چه ار وقتی پدل دردی پدی کشمکش کی چه او پا پیٹے اکرازی او پا پیرازی او شریعت اجازت ورکڑے چه منیسا او بیم نیسی دا سی دا شوگر مریضان ما تا خو پتا لگی مانا خلق دا مسئلو تا پوست کئی یا جی دا پلار میشو مازیگر نفس او رو شب مازیگر نفس بیوش شو بیوش شو وی نظب رو جا خام خانی سم نو پا شریعت کے دا سی انسان کا رو جا اننی سی خیر دی اجازت تے والا شریعت پچا زیادتی نکی خدا شوق دا مسلمان در تخیم که دا مسلمان دوم را در روجو شوق دا صحابو با پر اقبل و ما شمان و بچو روجی نیوالی دا نابالغ پوٹی نی نو چه مازیگر بشو نو پجارا بشو اگو باوارو کنا او با بیغوختی روڑے بیغوختا نو دا لوبو سیزون بیو تا کی خواه دا پاغی بی مشغل کل دا لوبو پا سیزونو پام بیو لبل طرف تا کن دا لوگ پا سیزنو بے مشغل کل تر ما خام پوری بے وسر دا گزارا کول او خفل روجہ بے پی سرطا و رسولا او با بالغ جینے بے پیغلا او بالغ زوے بے او مور پلار با وطوی روجی منی سنا جوڑا بش او کمزوری بش او پتالا نوڑی خیر دے تلارا کوٹی
دا ظلم مور و پلارم دے بچو سرکی و بچی زان سرکی و مسلمانم زان سرکی پا یو حدیث شریف کے راضی نبی علیہ السلام فرمائے ادھرے گا آغا حدیث آغا الفاظ درتا ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ حدیث ابو حریرہ سے فرمائے بے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال حضور پاک فرمائی لی دی من افتر یوما من رمضان من غیر رخصت ولا مرض یو سلی دا رمضان رو جونی اوننی ولا یو رو جونی اوننی ولا نو تس رخصت ستا سب مسافرم ندی مسافر لرخصت تے نس بیماریشتا لم یقضیه صوم الدهر کله و انسامه وی کتول عمر رو جونی سی دا دی بدل پی نشی خلاص ہو لی دا دے چے کم برکت تے و کم ثواب دے پٹول عمر رو جو اگا برکت نشی گیتے لے اگا ثوابون پٹول عمر رو جو نشی گیتے لے ٹک دا چی زکا مثلا نینی ولی رو جبیو نشی دے و قضا خلق کوئی فقہ کو لکلی دے قضا شوا او کہ قصدنی ما تکڑے دا دو میاشتے رو جی با پر لپسی نشی لیکن پیغمبر مبارک فرمائی چے طول عمر دے رو جیو نی ولی طول عمر دا دے رو جی چے کم برکت او کم ثواب آگا نشی حاصل ہوگا اندازہ لگاوے چہ دا یوی روجی پا برکت تال دمرا ثوابونا اللہ در کئی لکہ طول عمر چی دی روجی نہیں ہوئی او تا دیرش نہیں سی نو دکا خپل عمری صاحب ہوا لکہ چہ دیرش زل دی اتیا اتیا کال روجی نہیں ہوئی او بیا پا بل کال کے پا بل کال کے پا بل کال کے سمرا لوے فید ہے دا رمضان دا روجو مو خلقو شاک کرے دے ورد نو دا رمضان روجو دا گردیر لوے برکت او دیر لوے ثواب دے برکات دته یو بل مو یو حدیث ده حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي چې ان الله تبارک وتعالى وتقى في كل يوم وليله يعني في رمضان وان لكل مسلم في كل يوم وليله دعوه مستجابه وی نبی علیہ السلام فرمایي چې د رمضان هر شواروس کې خدای پاک ګناګار دوزخیان مخلوق د دوزخ آزاد دی چکم دوزخ والا مخلوقی دوزخیان او تا اقا جنت تلیگی ازادی یہ دست ازاد شو دیری جنت تلی او پا شواروس کی او ٹیم دا سے دے چی پا رہے کہ اللہ دا مسلمان دعا خامخا قبلی لازمان پا کی دعا قبلی او گمان کو اللہ تا معلوم دا چی اگا وقتو نکم دی او دا پیشمنی دا وقت دیر لوی فضیلت را گلے دے او دا رجماتی دا وقت دیر لوی فضیلت را گلے دے نو خصوصا دا رجماتی پا وقت لگا دعا غوالے خوا اگا وقت سلی کجور و شربت تلواری دعا تے رو خیال نی خیر دے چی دا شپالس گنتے رو جدیو نی والا نو یو من دو منٹ لگ دعا کو کیوں گوانا کنا دیر دا خیر دے خبران دا دا حضور پاک مبارک حدیث یو بل حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی وی دا رو جدار دا خلینا چی دا کم بدبونی زی میں دا تششی نی یو سام گوندے دی خلینا زی وی اطیب عند اللہ من ریح المسک وی دا پا خدے پنیز دا مشکو دا خوشبوین مزیدار دے اسنگا داغی مختلف توجیحات علماء کرے دی لکہ دلتا تا تا خدا بدبونیخ کاری و پرشتو پا خدای را دا مشکو خوشبونیخ کاری یا بعضی علماء وی وی چی دا قبر نپاسی دا خدای نبی دا مشکو خوشبونی دی او بعضی علماء وی چی دا محشر پا میدان کی بی دا خدای نبی دا مشکو خوشبونی دی او بعضی وی چی نا پا جنت کم چی دی جنت تا داخل شی از خدای نبی یو خاص قسم خوشبونی دی اگر با دا مشکو شان خوشبونی باور کئی یو بل حدیث پاک کرا دی وی خدای پاک را در رمضان برکت تا تمام وی سرکش شیطانان پا که خدای تاری تصفد فیه مردت و شیاطین دا پا که اللہ تعالی تصفد و اتللیش نوری خلق پا که دا سوال کئی وی دا شیطانان چه پا که اتللیشی نوی دا خلق دا گناہ بیا ولی کئی نو دو خبری دی یو خو سرکش شیطانان یو داری دین دا چه که شیطان دا دا شیطان تزلیل شو او در روجه برکت تا خدای اخکار کئی دا مطلب نجی گناہ بنکے ولی زکر شیطان لخدای طاقت ور کرے دے نبی علیہ السلام فرمائی وی کدی پا اوام اسمان کے اتر پا زمکہ کے نو دا اوام اسمان نمستا پا دے ذلک دا غزینہ سر کولی چی نو چی وی ترین دے دا بار نم خالتم را اگدولی چی و پا لکی دے سر کئی بل دا چی دا گناہ سالے کئی نو دلتا کیا نفس دے یو خراب نفس تا پروت دے بل شیطان یوول اسمیاش دے ستا پا دے وجود کے ناس تا کرے دا دا غیر سرات خو بھئی کیا خو گوار ایک رشتیا ہوا یو نو دا نور و میاش تو پا نسبت گناہون دا خلقو کم شی کنش تلاوتون زیاد شی ذکرون زیاد شی صدقی خلق ور کئی ختمون کئی نفلون کئی
چته بڑے خلک کی چری بمانزل پنور میاشتو کینرا دیو پدے کی مانزل را روان چی نو دومدا وجہ تے خدا شیاطین تو یو بل حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائے کہ پر رمضان کے خدا دوزخ دروازے بند کی او دا جنت دروازے خدا پاک کھولو دے بل برکت تے بعض علماء لکی چی دا قبر عذاب پا دغا میاش کی پا اغی خلقو دا قبر عذاب بنشی چی کم دا قبر دا عذاب مستحقی بعض علماء لکی ولی وی دا قبر دا عذاب دا دوزخ دا طرف نرازی دوزخ دروازی بندش او چی کم سڑی مسلمان پا دی میاش کی مل شو نو چی دا دوزخ دروازه بند رو جنت کلو دو سر خیال دی دوزخ تا بزی که جنت تا بزی جنت تا بزی دا دا رمضان دا میاشتی برکتو نه نبی علیہ السلام فرمائے وی چه چا در رمضان روجی ہونے والے وی در جنت در دروازی دیر دروازی دی یا دروازی نمی دی باب الریان پی روجہ زما دا نبی علیہ السلام اللہ وی حدیث قدسی دی روجہ زما دا نمونس خون دا اللہ دی زکاة خون دا اللہ دی منگی اللہ لورکو او صدقہ خون دا اللہ دی منگی اللہ لورکو دا در روجی تخصیص والے کئی وجہ در سوی امرو روجہ دا سے عبادت تے کتے سے سوک نہ خبرے نہ خبرے گی منس جتا کہے نو کنور سوک نہ خبرے گی نو دا محلی خلق و دا نہ خبر جو منس خوبا جمع کہے کہا جمع خلق دا نہ خبر شو حد چی کہے بیا دا نہ خلق خبرے گی زکاة چی ور کہے کبل سوک نہ خبرے چالے ور کہے خود نہ خبر شو کن او روجہ دا سے عبادت تے کتے سوک نہ خبرے سوک دا نہ خبرے گی او دو بے یو مثال در کم زمان دا دی دین پا دی کتابونو کی او کتاب دے ہدایہ وطا ہوئی دا فقه اخیری کتاب دے غٹ او دیر مضبوط کتاب دے دون دا غی مصنف دے علامہ مرغینانی رحمت اللہ لے علماء دا غی تاریخ لکی وی دیار لسکال روجہ نیولی دا او پا دی دیار لسکال روجہ کتے نز بچی خبر دی نتے خزا خبر دا نتے شاگردان خبر دی روستو تے بیا خلق خبر دی او اغا سنگا اغا دا سوا کہ دا نیکان خلق و پیشمنی پاسی کن عبادت کی او سود کتاب گوری نو پیشمنی معمول زان لباز خلق جوڑ کی نو پیشمنی خواہ مخواہ مونگ پیالے چیز کو سوک ڈوڑے اخری سوک سو خوراک کو دے زان لے ہوں معمول جوڑ کرے چی پیشمنی بے خوراک کھو جو معمول دا غرمے ڈوڑے بولے بی بی روڑا دا خاص کوٹا واغی تا بول ڈوڑے روڑا آئی کے بے کی خواہ دا بی بی تا بے ویزر دن نزور بن کا آغی بور بن کا شاگر تا بے وازو کو ادل تراشا ویزا ڈوڑے اخورا شاگر بے ڈوڑے اخورا یہ ڈوڑے بے اخورا دیزا دروازہ بند کزا دروازه بند کلا بلا خزه ته بیواز وکړه لوخ دی واپس یوس خزه به دا خیال وکشته ډوړې دو خوړه او ته خبر نشو او شاګر به دا ګمانو په جده خپلې څه خولې له ما ده پاره راوړې هیڅ څه به ته خبر نشو او ما خام خو خام خو سره روټه نو د هدايي مناسب خلک کوئی هدايه ډېر برکتي مې برکتي بني مصنفه څوک دي کلې چا دا ډېر لس کال د هدايي مولا دروجی نیولی دی نه شاگردان خبر نه بچی خبر او نه خزه خبر نه حضور پاک فرمای استو مولی وی دا روجه گور خالص زما د پاره دا یو معنا در ته موکړه انور در تلور توجیهات علما نور ذکر کړی دی مې در تاو نه خالص زما دا چې کته صرف الله په خبره او بل څوک نه خبره نه دا ممکن نه و انا اجیر دی بدل بزور کوم نو بیا طالبان سوال کوي وی دا عبادت بدل الله ور کوي دا روجه تخصیص ولر نو جواب ادا کوي چه دا نور عبادتونو ثوابونو با اللہ دا فرشتو پا لاسور کئی او دا روجی دا با اللہ پا خپلا ور کئی سون الوی اہم خبر شوا بعد وقت بعد چه یا وزیر علی یا گورنری چه اہم خبر وی حلک وی دای نامونا بزور کن او چه کم عامی خبری نو اگر دا پولیس والا و دا افسران و سکرانو پا لاسور کئی چه کم عدیر الوی خبری علک ایوارد ور کئی چال ایوارڈ ور کئی یا تمغه فلان کے تمغه ور کئی تمغه نشان حیدر و فلان کے و فلان کے ناغا بادشاہ پخپل ور کئی شیر اعلی دا عزتی او دنیا خلق رشتداران تماشی لدی چنن زمون پلار لا زمون رور لا غا نشان حیدر اعزاز ملاوی گی او صدر پاکستان ور کئی او پلوی پروٹوکول کی ور کئی تصویرو ندی سیب او فلمون والا جوڑی او دیر الوی خوشحالی وی نو در رمضان پا روجه باندې د قیامت په میدان کې بر رب العالمین په یو لوی پروتوکول او په یو ډیر لوی عزت کې روجه دار ول په خپل رب العالمین دغه اعزاز ورکړي دغه نشان به الله ورکړي. یا دا دویم توجیه دا ده چې نور ثوابونه په جدا طریقه دي او د روجه ثواب چې الله ورکړي په یو جدا طریقه به ورکړي. دا د رمضان د روجه برکت تیرون یو څو مسلې درته وایم د رمضان متعلق.
یو حدیث میں رشتہ سار کا تو اغم ذہن تری وقت کرا رہے روزانہ چک اسوک روجی نسی تر سہر پیشمنی نوالا سبا خاتونا تر ما خام پورے او یا ذرا فرشتے رو جدار اللہ پہ دربار کے دعا گانے والے او یا ذرا پڑے مجھے سوکھ کے روجہ انہوں نے جس سمرا بے خوان بے غیرت ہم دے بے غیرت دے او سمرا دا ثواب انہوں نے محروم ہم شو او یا ذرا فرشتے او یو بل حدیث میں او کتاب کیوں لید کہ دا اللہ دا عرش فرشتے دی دا اللہ عرشی نے والے ناغیم لگیا دی عبادت کی یسبحون بحمد ربهم دا اللہ صفت کی نو چه دا رمضان میاش داخلی شی نو اللہ غا دا عرش فرشتو تا اعلانو کی چه تاسو دا ما نور عبادت بن کے دی میاش که دا ما عبادت نور بن کے روجہ دار چه دعا گا نکی دا غیب دعا آمین ہوائے نو چه اللہ وطوی آمین پہ ہوائے او اغا فرشتی پہ آمین ہوئی چه کم دا عرش خواک کی دی او دا اللہ عرشی نی ولی پا فرشتو کی بخوچت مخلوق نو سمو خیال دی خدای بم دعا قبلے کی ورخ نو روجا دا بہترین عبادت تیرو او گوری یو خبر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اصوم جنتن وی دا ڈال دے دا خدای دا عذاب نم ڈال دے دا زنکدن دا تکلیف نم ڈال دے دا قبر دا عذاب نم ڈال دے دا محشر دا روز سختو نم ڈال دے او دا قبر دا دوزخ دا عذاب نم ڈال دے او گوری مالم یا خود چوی نشلے گوری دال چیوی پا خواب دا سرمن ڈال مو دا اس پنی ڈال بمو دا سرمن ڈال بے مخت نیولو چو دشمن با پی غزار کونو پا غیب ازان بچ کاؤ خوچو ڈال دے اوشلاو نو بیا پی ازان نشی بچ کولے نو نبی علیہ السلام فرمائی چو ڈال دے خوچو گوالی ترسو دی شلو لی نی شلے بینا شلی گی پس روجا پس بربادی گی نو نبی علیہ السلام دو سیزو نا ذکر کئی نو رمشنا خدا دو دا دلتویم الکذب والغیبت یفتران الصوم دروغ او غیبت دا روجه ختمی حضور پاک فرمائی دا سے ندا چھے گنی روجه ما تکلا ما تیئے دا لنا غالا دی پخلاسی گی که غیبت دی پا روجه کم خود دروغ دیوئے خوچے دا روجه کم ثواب و کم برکتونو دا غیر محروم پاتش دروغ بناوائی دروغ لئے جرمو لئے گناہ دا او خلے پی لعنت وی لعنت اللہ علی الكاذبین لعنت دا خلے دا رحمتنا لری والی تاوئی چھے سوک دروغ وئی پاغدی وی دا خدای لعنتی بیا پا دروجه کی دروب دا دیر لوی جرم دی او غیبت دیر خطرناک شی یو حدیث کی رازی دو دنانا بیو دیر زیادی پا تکلیف کی وی ما زیگره شو دو مرا پا تکلیف کی وی چه بی حوشی تنیز دی وی نبی علیہ السلام مبارک تا یو بی بیرالا وی پلان که دو دنانا دی او دیر سخت گرمی شوی دا دیر زیادی تگی دی او سو سرو کو نبی علیہ السلام مبارک ولا سو شی ور کا پلوخ کے پھر روجہ بھی ماتا کے جب بے ہوش ہے تن دیدی بس روجہ بھی ماتا کے طول اور دے روجہ نی ما خامی تلک وقت بات ہے چہ کا سے ولا یوڑ لکنا او اغا او بے اس کے لی دوالو نو الٹے اوکڑے نو چہ دوالو الٹے اوکڑے نو پا کا سا کے دا وقت ٹوٹے غور دے دے کا سا دا دوالو دا الٹو دا الٹو پدے دا خلے نہ دا دوالو دا وقت ٹوکڑے پرے وتے حضور پاک مبارک تا صحابہ را وی سیب دا چلو شو وی گورا پتر تاو لگی را وی دا سشو وی دا دوی غیبت کرے ہو دا دا غیبت تسرو چه خدای و تروجه سخت تکلا دا غیبت تسرو چه اللہ پی بیماری را و تروجه هم خراب شوا او دا غیبت سشی دے ایو حبو احدو کمان یاکو للح ماخیه مخیه میتا چه سوک دا مسلمان غیبت کئی اللہ وی دا غوخی اخوانے دا غوخی اخوانے لیکن صحابہ دا کشف خاوندانے او نبی علیہ السلام خود کشف خاوندو ناغوی چی الٹے اکلے ناغا غوخی پسترگو اولی دی چی دا کم مسلمان غوخی خوالی دی پر کاسا کی واپس پرے گا دا قرنگ چی تو الٹے کے نو تانم دا مسلمان غوخی لان دی پریو دی او منگ دا کشف خاوندان نیو منگ تخکاری نا غیبت خطرناک شیل یو حدیث پاک کرا دی چاچی دا مسلمان غیبتو کو دا خپل طول قبول شوی عبادت غطاو بخوا نو منز بل لکے روجی بل لنی سے صدقی بل لکے کم بخت جدا بل مسلمان غیبت کے ناولی جرم کے حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تچوئے وی سیب تا غیبت دکے دخل کو وی چی دخل کو کوم دا مور غیبت والے ہونکم وی دا مورم سوک غیبت کی نوی ما دا پیغمبر علیہ السلام مبارک حدیث دی دلے دے چی سوک دا چا غیبت کی خپلی نیکے و تو بخلے نو چی دا پردو غیبت کوم و پردو تا نیکے بخوم نو دا مور باوکم چی دا نیکے میں مور لکھو لالی شکن
او یو بزرگ لے او سڑے راگے ویسے فلان کی سڑی ستا غیبت کرے وے دے کور تلار دا کجور نے او تال دکا غیب والا پتو خفا کیوں لے او تو ویسے با دے غیبت کئی تو والا کجور لے گی وی اگا ما تا دخپل جن طول سواب رو بخوا نو کدد آگے پہ وست کی او تال کجور ورو لے گم سبو شی نو غیبت خطرناک شیر ہے نو گورا دروجے برکت پہ ختمے گی پا دروغ و پا غیبت مانے دروغ و دا غیبت بلکہ او حدیث کی راضی وی کسوک در سر جگلہ کئی او کنزل در تکی نو جواب مورک و دا سی وطاو چی انی رجل صائمون زما سیب رو جر کنزل کئی جگلہ کئی وی سیب زما رو جر پانک و گور جگلہ جواب مولور نکی نو رو جر دیر دا برکت شیر ہے پا منتاسو خدای راستے دا اللہ دی پا خیر پا سی طریقی باندی سر تو رسولی یو سو مسئلی دا تا در رو جیو یو خما دا تیر جمعہ میلیو سم در تبی دا رو جا دا پیشمنی لگ میرا بانی کوئے پا وقت ماندی پیشمنی بانده وی دیر خلی کی چیغی بانگ سرا او بس کی ما تیر رو جم دا جمعہ میلی بانگ خو پا سبا کی میلی کی جی دا سبا دا خطو نا پس بانگ میلی کی گی نو دا سبا دا خطو نا پس چی دیو بوس کلی نو رو جا دیلالا بربادا دیکلا او سنن سبا نقشی لگی دیر پا دی جمعاتو نو کزی پا دی یو نقشہ دان سرا کور کی دی یا دا روزی پا جمعات کی گور اخپل تیم معلوم ہوئے دی مطابق فیصلہ کار دو ام دادی دیر خلق دا تا پوس کی پا رو جا کی لمبل رو جا ماتی گی کنا پا لمبل رو جا نماتی گی سوک لمبی دی غریب تگی دی یا مثلا وجود تے تکلیف تے او دے اولام بھی یا دا بل ضرورت توجنا لام بھی اس نقصان دا راجی صرف دوبرا دا فقہاو یو جزیہ لکنے دا کہ یو سرے دا تندو دا ختمولو دا پار پوبو کے غٹے وی وی نو مکروح دی پریگے دا چے لگا یو پوٹے تند دی وچے ثواب دے زیادتی شی ان دا تنزیہی مکروح دی سا نقصان پہ روجے تا نرسی بہر کیف روجہ پہ نخرابی کہ یو سرے لام بھی کہ یو سرے سر غول کی پدیم روجہ نخرابی بھی اگر چه بعضی سړی سر غوړ کی نو په دې حلق کې د هغه غوړوالی محسوسی یا سترګو کې رانجه واچی نو په دې حلق کې که دې داسې ناری کی او خلاص کې راوغورځي نو په هغې کې د رنجو هغه اثر راځي په دې روجې ته فرق نه راځي ښه سر غوړولو باندې یا په سترګو کې دارو واچی یا په سترګو کې رانجه واچی دې باندې روجې ته هیڅ قسمه فرق نه راځي که په یېره چا څوک خوړل روجه پې نه خرابېږي او که چا خوړل په یېره چا خوړل نو تب وہ تو یاد ہے کہ بنا یاد ہے نو فقہا وہی کہ سڑے مضبوط ہو اور تیار رکھا یا کرو جدے دا او کہ سڑے کمزور ہو بڑھاؤ یا بیمار ہو یا صحت نہ کمزور ہے میں یاد آؤ تھا خدا والا روزی ور کئی پڑے گی دچے اخری پیر رو جنا خرابی او کہ پغلتے باندھ دیتے رو جماتا شوا غلطے او یہ رکھے فرق دے یہ رکھے سڑی نہ روجا یہ رہی او پغلتے کہ پختا کے وہ تھا یاد ہے لگا مثلا سڑے پغسل خانہ کی لام دی او دا بوجه خلی تا مخامخ شوا روجه یاد دا او غلطه سر خلی تا پا قصنا پا خطا و پا غلطه اگا او بخل حلق دلاره نو پا دی روجه ماتا شوا خود صرف یو روجه بنیسی کفاره پی نیستا زکا دا قصدن دا کار نده کری وقت که دا چاو بلاره نو پا دی روجه نماتیگی پا یو سالی پوزه که او باچه نخرابیگی خود که برا دی راخ کلی او دا تیر شوی روجه دی لاره برباده شو پا یو سالی غاخو باسی پا روجه که پرون مانا چاہتا پوس کرو پا ٹیلیفون زکوین نو پا غاقو کو روجہ نہ خرابی گی خیر دے وہ احتیاط تیو کی اگر انجیکشن کوئی نو پا دے روجہ تا فرق نہ پریو گی احتیاط تیو کی احتیاط دا کہ اگر دارو یا وینے تیرہ نشی کہ اگر دارو یا تیر کیوں نو روجہ ماتا شوا یا اگر وینہ کہ غاق نہ روجہ غیر تیرہ شوا نو بیا روجہ ماتی گی نو احتیاط تیو کہ نور پا نفس غاق اخل روجہ نہ ماتی گی کہ دیو سلی لوگی تیر شو پلار روان دی چا خشاک بل کردی لوگی اغی بیغ بیغ تیر شو نو پا دی روجه نماتی گی او که قصدنی لوگی راخ که لکه سیگرت نو روجه برباد اکلا روجه مات اکلا که دی او سلی دولا تیره شو روجه پی نماتی گی که او سلی دا مساله کار کئی او دا غیغ دولا تیره شو یا دارو درملو کار کئی یو اکیم سیب کپسولو که دارو بندی او دا غیغ دولا تیره شو یا یو خدا دا او پچج باندی غا دانی پاکی او دا غی دوله تیر شوا غیر اختیاری پا دی روجه تا نقصان نرسی و یا احتیاط تی کئی پا روجه که ریدی سیزونو نزان ساتی انجکشن باندی روجه نماتی گی کدا مت دی او کدا رگ دی او کدری پولی ندی تا دا علماء فیصله مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیه دا دیر و داکترانو نا او دا علماء و کومیتی که نولی و پاقی که فیصله کرده مولانا شریف علی تانوی سے بہ مفتی شفیع سے ٹولو دا فیصلہ کرے دا نو پہ انجیکشن باندھے دا رگ یو انجیکشن کہ دا ملا دی تیر کے ہوئی
دملا پدی تیر کے اگر نیک پنے غماز غوتا رسی نو پا غیر رو جماعتی گی یا که سر دا چا سوری و او داری پکی واچو لو ماز غوتا رسی دل بیا پی رو جماعتی گی یا خیط دا چا سوری و او داری پکی واچو لو خیط تا یا میدی تا رسی دل لو جا پی ماتی گی نور که یو سلی وجود غول کی او اگا غوروال دن نا یا دا واری مشین که ادری دا وغا یا خوال رتوبت وجود تا دن نمور اغی پدی پا رو جا که فرق نرال کده یو سلی پا غاخ که وقت ان خطر او پا جب آغا غوخ در جوداک لو تیر اکنا نو کدا دا چانی برابر و دا چانی یا دا آغی نزیاتا و نو رو جا خرابیگی او کدا چانی دا چانی نوالا و نو لگا و بی رو جا نخرابیگی او که باری روخ کن باری رویستا و بی تیر اکنا نو که لگی کدی ری رو جا خراب شو یا سالی غا خلوی نشوا او لالی تیر شوی دیر در نوری لالی تو کی که چرت دا وین دا دی لالو برابر و یا وین پا لالو غالب و نو بی رو جماعت شو او که لالا پی غالب و دا وین رنگ پی کمو نو بی رو جماعتی پا الٹو رو جماعتی که نماعتی نو دی کلوی تفصیل دا علماء پا کلوی اختلاف هم دی و چکم راجح قول دی غدر طبیم آسان غن دی که چرت چا قصدن الٹه اکڑی تالو کی گتو والو الٹه اکڑی او پا ڈکا خلی قصدن الٹه اکی او پا ڈکا خلو پا دی رو جا خرابی گی ماتی دی او که قصدن نی بی اختیار والا الٹه را لی بیمار دی غریب یا زنانه بازی وقت که الٹه کئی یا نارینه دی الٹه والا را لی بی اختیار قصدن نا پا غیر رو جا نماتی دی کلگی کڑی دی او قصدن باندی علا ماتی گی چه پا ڈکا خلی که پا ڈکا خلی نی او لگی وی بیا پی رو جا نماتی دی ہاں که چرت ستا خلی لاغ ترخی و برا لی زیاری تو که او که واپس دی تیر کلی رو جا ری دان برباد اکلا لالی که یو سالی پا خلی کی جمع کی و تیری که رو جیتا نقصان نرسه با ای سالی و دسو کی او خلی نا خلی لالی تو کی او بیام پر ای خلی کسا معمولی معمولی اغا سر گنده پایتی نو بعدی میری دیری چه اغی پا پلا بانده بیا جبا و چایی نا پا کپلا جبا مو چاوا خیر دکا اغا سرات تیر شی پا غی نقصان نرسه پوز برا راخ کل خو خندی قبیح کار دی او که یو سالی پوز برا راخ کلا او دا گنده تیر شو نو پا دیم رو جیتا نقصان نرسه یا مثلا یا خزر اغا ترکاری سکی نو علماء لیکی چه ایک خاون ده سخت طبیعت ده نو خیر ده ترکاری سکلی شی خو تیرهی بنا تو کی با روجه تا پی نقصان نرسی او که خاون ده سخت طبیعت نده نو زان ده ساتی ترکاری ده نسکی خو ده مال که کمی زیادی ده لگه کمه ده بروا چه کنه ما خام بی پورا کی ده کم علاج کیگی او ده زیاد علاج نکی دا یو سو مسائلو ما شیری مریتن نوات غیر اختیاری تیر شو یا مچ دے مرے تا در ٹوپ لو غیر اختیاری تیر شو نو پدین پر وجہ کے فرق نہ راضی دا باز مسائل زما ذہن کیو چھ کم زمون پر وطن کے مروج مسائل یا زوان زل میں سڑے نہ جوڑ دے دے بس کئی دے دی مسلمان ڈاکٹر تے رجوع کی اگا مسلمان ڈاکٹر چھ گورے پخپل روجی نیسی اگا تے رجوع کی کاغا ورتا ہوئی چھ تا دا بیماری دا سے دا چھ یا تمرے او یا زیادتی گی روجہ منیسا یا دین نیسی خو د ځوان زلمی کې روجه نه نیسی په فدیه کار نه کیږي دی چې جوړ شو دا روجه به بیا نیسی او که پکې مړ شو نو خلاص را خبر که لس ورځې جوړ شو د نه نیولې دا هغه لس ورځې روجه به پوره دي او که بالکل ډاډو جوړ نه شو په دې بیمارۍ کې مړ شو سم نشته او بوډا سړي که روجه نه نیولې نو په بوډا سړي فدیه شته هغه به د یوې روجه فدیه ورکوي د یوې روجه فدیه څومره ده یوه سر سایه پاو کم دو کیلو اوڑا یا داغی قیمت پاو کم دو کیلو اوڑا یا داغی قیمت دا دا یوی روجی فیدیه دا خو گواره که چا دا سار نا روجی نیولی دا او قصدن ما تکلوی خوالا یا قصدن بی بیتور نزده شو یا قصدن ما بوس کلی نو داغی بیا شپیت روجی کفار دا دا غبم نیسی او شپیت روجی بنی دی اب یا گران خبر دا نو دا دا روجو متعلق سباز مسائل در تا می ذکر کرل کوشش کوئے کہ پر روجہ کے اللہ راضی کرے دا برکت میں اشتا عبادت پکیو کے تلاوت پکیو کے ختمونه پکیو کے ذکر پکیو کے درود شریف پکیو وای او د غیبتون رو دی سیزون نه پکې ځان ساته نور الله رحیم ذات ته او کریم ذات ته الله بخبل رحم و کرم کوي او خصوصا درو جماعت په وخت کې دعاګانې کوي ځان لم کوي مور پلار لم کوي استادان لم کوي بچو لم کوي امون غریبانان پکې یاد امون په پکې تاسو یاد نو در او جماعت د مسلمان دعا د غایب مسلمان د پاره خدای پاک قبلی او در او جماعت په وخت کې خو بیا ډیره دعا قبلی دا سو خبرې می عرض کړلې رب العالمین دې د رمضان د روجې په مو د طاقت په نیت کې یو سړی درې پخېږي چې درې طاقت من شم
لکه تکلیف سے وته طاقت ځان ته ملاوي او نو خیر دا غدا سے دینه کوي روزه په نه ماتي کی خو بیا لک کراهیت لري خجناب حضرت بلال رضی اللہ عنہ وعدہ کرے وہ کہنا کرے وعدہ خالی نو دعا ہو کے رب العالمین زمونگا دا روجے پا خیر و عافیت بعد اختتام تا رسول کے پروردگار دا صحیح روجو نیول توفیق زمونگ نصیب کے او اللہ دا شتا روجے چے کمونی ولی دارا لقبولی کے اللہ مونگ اغسی نشو نیولی کم چستا محبوب پیغمبر استا صحابہ و دب اغی صحابہ و نیولی دی اغسی نشو کولی سعادتونم دی خدا تی قبول کے الہ العالمین تی قبول کے تی قبول کے او دنیا ذلیل ور بابا جی تزمونگ ہم دعاو کے اغیم دے قوم لوی خدمت دین کردے دی اللہ دے والا پا قبر انوار نازل کی زمونگ ستاسو جی سمر مردگان وفات اللہ طول مغفرت نصیب کی اللہ جی سمر مریضان دی طول شفا ور او بعضی بیماران دی چاہتا دا گردو تکلیف تے چاہتا دا مسانی تکلیف تے دعاو کے پا کورونو کے زنانا ستاسو زمونگ طول کورونو کی مرضون دی یا اللہ زمونگ بیماران لے شفا ور کے اللہ بیماران لم شفا ور کے اللہ مریضان لم شفا ور کے بسوک تنگ دستا قرض داران دی اللہ قرضون اخلاص کے اللہ چسوک کاروبار کے کاروبار کے برکت پیدا کے ملازمین و پتنخاگانوں کی برکت پیدا کے زمینداران و پزمک و رزقنوں کی برکت پیدا کے خدائے منگ دا مخلوق دا شر و دا فتنوں نا پامن کے اساتے سوک سک اس مٹنشون و پریشانون کے مبتلا دی اغول پا خیر و پا خوشحالے بدل کے دین ازلی روٹم دا منگ دعا کے دا منگ دا جمعہ دیر بلو سا خدمت کی اور نور مرگریم خدمت کی اللہ تعالی عمرون کے قمال کی برکت پیدا کے نیوزل حضور پاک کے نام اے عباس اے عباس یا عمہ اے زماتر اللہ اوت یو خشی یو ڈالے نظر کو یو تحفہ نظر کو یو خشی نظر کو لاول نولا تم پیدا کری یو تحفہ در کو یو ڈالے در کو یو صدقہ در مان دے کو یو خشی دل در کو روارا وایا دا سخت شی دے کہ تاسو وطن تحفہ وائے امت ڈالے وے امت ہدیے وے امت خشی وے وی دا سشی در کون کتا اغا کار او کار شیر استعمال کا لس قسم گناہون بدے اللہ معاف کی والا بندتا اللہ معاف کی ولوی بندتا اللہ معاف کی پٹ بندر تا خدے معاف کی افکارا بندر تا خدے معاف کی اول بندر تا خدے معاف کی و آخر بندر تا خدے معاف کی باریک نری بندر تا خدے معاف کی و پلن گناہون بندر تا خدے معاف کی اغا سشی دے وی دا دروازے کا طاقت لرلی شنو روزانہ کوا کہ روزانہ طاقت نشی لرلی نو پافتا کی اوزل کوا او کافتا کی طاقت نشی لرلی میاش کی اوزلو میاش کی نشی لرلی کال کی اوزل کوا او کہ کال کیم طاقت نشی لرلی نو پا عمر کی اوزل کوئی خاما خوکا کہ دا شوق والا پیدا کچھ دا بس شیوی نو حضور پاک ور تسولات تسبیح خوا او دا دو طریقی دی خود در تا آسان طریقہ ہیں آسان طریقے رونو دادا کہ دا سلور رکات و نفل و نیت بوکے عام نفل چی سلی سنگے کئی سلور رکات نفل او پدا سے ٹیم کی بے کوئے چی کم وقت نفل سے کی گی لکہ دا نور خطو پریوتو یا دا زوال دے وقت بے نکوئے او دا مازیگر نپس او دا سار دا مانزے نپس بے نکوئے باقی ار وقت کولش چی کم وقت نفل سے کی گی دا سلور رکات و نفل و نیت بو کدا چل ورتا حضور پاک خی نو چی نفل دی سلور رکات نیت اتر سبحانک اللہم بوے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیر نو پینزل لسکرت بدا سیوے چی سبحان اللہ والحمدللہ ولا اله الا الله والله اكبر دا بسم الله پکې اول کې نشته ها سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر دا بوي بنزل لسکرت خو یو حدیث کې پکې لا حول ولا قوه الا بالله راغلي خو په اکثر و حدیثو کې نشته نو کدي بنزل لسو کې یو ځل وصل لا حول ولا قوه الا بالله يوم خير او کدی او نو انکار کی گی نو چی پینزل لسکرات دی پورکل نو بیا با اعوذ باللہ و بسم اللہ وے
او بیا با سورت فاتحہ قرات ہوئے او ورپسی با سورت ہوئے نو در رکوت لو نمخ کی پولارا با بیا لس کرتا ہوئے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لس کرتا با پورا کی دا سوشو پینزیشو بیا با رکو للاش نو پا رکو کے در رکو تسبیحات سبحان ربی العظیم کدا مخ کی ورکی رستو اے خیر دے نو بیا با لس کرتا ہوئے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا پینزہ دیر شو نو بیا با وے سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحم نو پا ولال قومک با للا سنہ زولندی لس کرتا ہوئے نو دا پینزہ سلوی شو بیا با سجدے للان شے نو پا یو سجدہ کے بموئے پا بل کے بموئے نو یو سجدہ کی پینزہ پانزوس او بلا سجدہ کے لس نو پیندش پیتش ہو او دا دوالو سجدو پا میانس کے بیم لس کرتا ہوئے نو دا پا یو رکات کی پیندہ ہو یا جوڑے گی یاد بنی کہنا یو رکات کی پیندہ ہو یا حضور پاک ورطا پخپلا فرمائی کاکا ویدہ یو رکات کی پیندہ ہو یا شو او پسلور رکاتونو کے دریسا وکرتا شو بیاد دویم رکات کی چھ برا پاسے نبی آخو سبحانک اللہم نشتا درم بے بدو بے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر بیا با اعوذ باللہ و بسم اللہ شروع کیوں مغا طریقنا نو سورت فاتحہ و قرط بوے سورت نو پا ولال لسزلا در رکوت لونا مخی پا رکوت کے لس کرتا در رکونا چے پاس قوم کے لس کرتا پا رم بے سجدہ کے لس کرتا او در سجدو میانس کے لس کرتا او پا دوے ما سجدہ کے لس کرتا رنبی پینزل لبیا لس دستی کدھا رکو او دا سجدی اگر اخپل سبحان ربی العظیم سبحان ربی العالات مخ کی وے کہ رستو ہے او کاغا دا نیر شنو خیر دی پروانشت او کہ یوزے کے دا نیر شو بیا بسکے لکہ یو سجدہ کے دا نیر شو نوار پسی چے کم نزدے جائے کہ در تیاد شو آگے کے رو گردو لکہ رنبی سجدہ کے رچا نیر شی او پا جلسہ کے ورطا یاد سوچی ما خدا سجدہ کیوں نہ ہوئے نو جلسہ کے شل کرتا ہوا ہے یا کہ رنبے سجدہ و جلسہ دوارو کے در نیر شو پا دوے ما سجدہ کے در یاد شو چی ما خواہ دوارا لینے کے پری خودن نو پا دوے ما سجدہ کے درش کرتا ہوا ہے خدرے سبب پورا کے او کمونس کے خطا شوئے او پا مانزہ کے دے سجدہ سا ہوا کولا نو پا آگے کے بنوے دکہ حضور پاک درے سوا ورطا فرمائی لی دی کہ دا درے سوا کرتا شو رو رمضان کے دا سولات تسبیح در تماوالے اخو پا رمضان کے چھتا یوز سولات تسبیح اخو دمرا اجر با اللہ در کی لکہ دا رمضان نبغیر کی دی اویا کرتا کری نظم تاسو تویب کہ دا روزے کول شہ روزانہ نوے کے شل منٹا پہ لگی شل یا پینزیش منٹا پہ لگی کم از کم شل زیاد پندیش میں انڈا او کو روزانے نشے کولن وفتہ کی اوزل ہوئی اکنی پمیاش کے خوی اوزل خامہ خوکے و انشاءاللہ صدو نگران خبر ندا دا دنیا دا کار دا پارا منصور منڈی تر رہو دا زمان دا خیرت گتا دا او حضور پاک پل مبارک تر تا پڑی رمین خود لے رہے او لس قسم گناہو نپے اللہ معاف کئی نو انشاءاللہ چٹو لے کے خواہ او زنانو تم چلو خواہ شمیری بے سنگا نا تسبیحات دا شمیرے چلے اندر تاوخے نو چلا پینزل لسوے غائی کی بے لاس تللی وی نو دی یوی گتے لزور ورکاوا یوی گتے لزور ورکاوا پا دی لاس دا پاس پخپل پتہ لگی در یا کل لاس تے زولن دی او دی پتون سر دی لاس تللی وی نیولی وی نو یوی گتے لدی خپل وجود سر زور ورکاوا ایا پا سجدہ پروتے نو گوتے لی پزمکہ پرتے لی یوی گوتے لی زور ورکاوا چی یوی گوتے لی ورکا چی دویم دیوی دویم گوتے لی زور ورکا نو پا دی بستا غشمیر پورا کی گی دی احسان طریقہ شوا نو رمضان کی فیدہ دادا چی رمضان کی دی اکرل دمر اجر با اللہ در کی لکہ دا رمضان نبغیر کی دی اویا کرتا سولات تسبیح کر دا یو عمل شو دویم عمل دا رمضان متعلق حضور پاک در رمضان نمخ کے در شعبان پا اخیری جمعہ تقریر کرے ناغی کے صحابو طویلی کی دو کار کوئے یو استغفار کوئے اور یو ذکر کوئے لا الہ الا اللہ
دا ذکر کرے اور دیم استغفار آئے استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ اور انہوں گو رماد استغفار متعلق ابل جمعہ در تپورہ تفصیلی بیان کرے دے اور دے وقت کے ضرورت لری استغفار لکا دا خدا لوی غضبون و قہرون روان دے گوئے اللہ غصہ شوئے دے دا اللہ دے لوی قہر روان دے اور دے لوی غصہ دا خدا روان دا دا با پہ استغفار ختمے گی تا سوین سونا سیلا گونا روان سونا زمکی یو نما یو دو سے ڈاکٹر بولے ما دا ٹیلیفونو کر میں لکا ستاسو کلی کے سہان دے ارے شب قدر دل ازاک سر تعلق لنے وی زمکی خوی ٹولی یوڑے اوی حکومت اعلان کرے جی کورونا مخالی کے وی کورونا موڑی بنگلی دا خلق یوڑے ختمے گی اور تاسو لار شہ دا غفل علاقو کی جورا کے سارا سن او دا چینو دا طرفونو گورے بلا دا دنیا کورونا برباد دی دا سی کلی پرات دی ما تا یو سلیوی چی چاہتا پتہ نہ لگی جدا ما کور کم دیو دا حالت تے دا خدای قہر او دا خدای غضب دے ولی دا خدای قہر او غضب راگے اپا کہے گئے ما سواد کی دا خدای یو قہر روان دا خدای غضب ہو نا امن پکی راگے سنا سا امن نمون جشن مناو کو بس سواد نو جنکو لستونی نشتا او پکوڑے خرسائی او روڑے خرسائی او لوبیاو چنے خرسائی ال تدافت نو دیر انا خلق دا جشن پنوم پا دا ملیلہ نو خدای پیدا سے قار راو چے غیم را لو کلو دلتے ہم خلق تباک لن من خدای سر دغرے وو من خدای تا بڑی والی لیتے خدای گورم دا سر یلا خدای بندگانو زمون دا مال دولت دا چار اکڑی دے اللہ را اکڑی دے زمون جن زمون عزت زمون حیا و زمون پردہ و زمون بچی خدا اللہ دا طرف نہ دی قسم میں دے پزاد تا خدای کہ دا ٹول مخلوق را یوزے کے دا اللہ دا یو ماشی مقابل نشی کون نمرو دے پا یو ماشی غرق کر نمون خدای سر جنگ کب کہ دا خدای نافرمانی کے دا خدای سر جنگ دے دا اللہ سر جگڑ دا نو دا خدای قہر و غضب روان دے خدای دے خیر کی لانور بسکی دا کالام نوال تر دا منڈے پور یو پول نشتا ٹولے اوڑی دے ختم او بدے بندی دے نیر دے سر بسکی او دا دمر خلق یوڑا ما شمان یوڑا الخز یوڑا ترنن پوری پتن لگی دا کلو دا کورنو چے تو نلان دے پراتری دا او بو درک وارانو تن لگی چے سبس کو دا ڈوڑے درک و تن لگی شکر دے الحمدللہ دا خود دے اخپل کلی او دے گردناوا دا خلق دے شکریہ دا کو موخی و لنگر و لنوان دا خود دے فضل او دا کلی خلقو تا ملانو بار میں والا چندی ندی گفت نمی دوستانو تاویدی دو نمی یارانو تاویدی دو بلکل قطعا مو چندی ندی گفت او دا خلقو عرص راوند او دا روز سلویخت و پنزوخت دیگا با پخیدل او دا خلقو پسرونو باندی وردی دی پسرونو ما تا مرگروی دا من دا مفتی آباد دا محلی لکانو او سر کلی نور لکانو ویچاراتوی چا مخی کلی کسر خلق دی نوی منگ دیکھ دا روجو دیکھ غٹ پا گرم پسر اوڑا لسان کار ندے یو یو کلومیٹر یا یو یو دیکھ پسر اوڑے دے یو کس اوڑے دے یو دیکھ گرم یو کلومیٹر ویچے ال تلالو ما شمان دا لوگی نا پرکال براتو خوانا دا سے چگے جوڑے کلے وارو دے روجو پسی ٹوکو نا جوڑ کل کیوی حیران شو دا روجی در تا پسکی واوی پسکی بے خروب قسم نوی دا خطو زولے راتاو نیو لیکی دے کرا تا خیر دے واچے وی خوچے دا بچی سو کریں دا خطو پا زولو کے من خلقو درو جے چولے دے والاقی تلالم سو جوسون او سپینا میدان سر یولد زمان دے پا خودے قسمی اگا منظر میں اسم نیو لیگی ناجوڑ اکرم ناجوڑ بیمار اکرم دا سے ما شمان و خلق پیجے نیچے دا سوکتی دا گا جوسون و پورے بے ٹوپون بوال ما شمان او بنش دمالا اے کا کامالا اما در اخبر ما شمالی نور را یادو شمی اللہ دا فتارا وست دن خلق غرق تی او سری را گی دو لونے اخو گرد دو پسے دو علم لے پرتے وی ویدہ خود دو جی او سر دریم ہم وابل سشوا یو بنی آدم یو زنان آدم اگر کلی او زیکی وادہ دا اگر آتا خبر کولا ویدہ سی موتا پسے خپل اس طرف قتل او دا قلبی او غویان او ساروی او غنم او بڑے پپ کے روانے ہوئے اسم نشکو
دا حالت تے بچی لال یویر الخز یوڑی سڑی تو گورے ادھر نہیں اڑی نہ لکھلے قہر او غضب نہ دے ڈوڑے پور اگو پورے غریبانہ ہے دغلی متاظر ابرا لڑوں دخلے فضل نہیں اگر تمن ڈوڑے اور رسولا چکم دے کاڑو چاہ رسولے نہ خلق روڑی پری کیمپوں کی تقسیم پری اسکولوں کی دل تخلق ڈیر روڑی منگا کا جورا سارا سن مرزا ڈیر کے جمع شاگرد دے اغلم رجو لے گلے دے گا اگر قسم و خوڑ کے سیلاب نہ پس نن پدرے مارو زمنگ دے محلے دا رجو سا کرے نشتہ سوگ نہ روڑے اگر سنگرو مرزا ڈیر ما مرگرو تو میدا والا پسر رسوے دی گن ہر سنگ جیوی او پزرگون و سلوی اخزر و پورے جوڑے تقسیم کرے او لوخی لوخی نو دل تکی لوخی مولا پیدا کرے مردان تلالم التمی و دوست آغت میں شابر الار دین چی پیدا اگر غریب دا سیٹون نہ رو اس تل او پا وزن ایراکل بلا لوخی مروغا امو بے تقسیم کرن چینی او دا ہر سمو بے تقسیم کرن نا خوراک مزا تپاخے گے پسکے پاخد کوٹو کے دم دا نام نام رے بڑے پرتیر نو پخلے کم دے کیوں خیمے وطن ملاوی گی خوراک نہ ملاوی گی سکاک نہ ملاوی گو سم خواران دا قسدلو کے دازہ تلقی گی نو من خود روجی لبن کلن کر من بے بس نور گرانا دن سنگ نشو کولے نشو بٹی حریم را تپلو لگوی دن اور نشم پخول خودن سار بیا مرگری را کنو چویر ویدہ خدا خواران بہوگی بیا شورو کم ما ای خضر روجی مکوے ہوکو دا ترکارے پخوے نو ترکارے پخے کے نو تاسو تدا اعلان دے چھے کستاسو پدی کلی کی کم متاثرین چا کر دے رئی او یاوی نو مازیگر رازے التاغی بہت لنگر ورکی ہاں آگی وہ لنگر پخی پدی کلی کی سمر متاثرین بھی اگا متاثرین ایل ترازی مازیگر نپس لنگر بہت انشاءاللہ العزیز ملائی لیکن منتا پتہ نہیں لگی کہ اور پسے ہو گردو تاتا زخفل حمید میں آڑے رہے گورے جلو گورے آوار پراتے کورونا آوار باہر کیف زمان کے سونا پورے وس کے در بیدی نا چند تک گورے سوک ثابتو دی نشی چی منتا تر چندی ہوئی دی اور طریقہ مولا دا سے جو رکلا چی ماوی پکی بدیا نتیم نی کم ایتیم جو رکلا ما ایدل پا پیسی را پیسی چی سمرا سوکرو ٹول توقع رکی گی دونا پیسی ننجا بشو یو کسر اب پرتیوی خزانے والا اب لگئینا نور خلق بلگئی یہ دیانت قائمی درواز یو لکش لزر و یو لکشل در روپے دمون خرچہ بکی رہے دخل کو ماخ کی کولاو پا میدان پڑا گا چی پکی سپٹ بنانی او دا خلے پورا کری دیگوان دا سوک نشی ثابت ہو لے چی ما چانا گفتن یا دا ما مرگری میں غوار ہے بان او دا اللہ ٹول پورا کری دیگو خدای پاک دا نظام چلو لے نو دا پا منگم آزمائش تے چی منگم پسائی طریق دا غی خدمت کاؤ نو تو رنگو الحمدللہ نمو گٹا منگ نمنا ندی کڑی خونو میں گٹا ٹول اتمانزو کی زی پا دے ہوئی را تو رنگو علم موسر اڈیر مددو لیر احسان را سرو او دا میں ملان کڑو میں پدے کہ بس یاست میں یاست نہیں نبا زمانو میں نبا دبل نمی نبا دبل نمی چاہتا پوسو کم زین روڑا را لتو رنگو نرالا بس نو ملا بیشی چا روڑا ارے روا لارا للبرلا للوی تب مائی گولے کہ زمانو ہم واقعی دب خاپن جدا مال پلاک پیسی خود نہیں میرے کورا روڑی شکر لے الحمدللہ دے خلقو پورا مرستا اکلا پورا تعاون اکو او دا غیر خود پاک انشاءاللہ سے لبا دے اچھ خدمت والا لمور کی دے قومو دے کلی لبا مور کی خدا دا خود قہر و غضب دے رونو گورے دا خود دا قہر و دا غضب دو تنبیری پا دو تنبو دا خود قہر و غضب بندی گی قرآن شریف کے اللہ ہوئی وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وهم یستغفرون یو دا حضور پاک مبارک وجود تو یہ ترسو تا پا دنیا کی موجود ہے نو عذاب بن رہا ہے او کتا وفات شوئے نو بیا با الا عذاب نرا دی چی خلق استغفار ہوئے نو استغفار دا عذاب بند ہے بند نو پا رمضان کی حضور پاک بخپل فرمائے چی استغفار ہوئے استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہوا الحی القیوم اتوب الیہ یا صرف استغفر اللہ عذاب ببن شی زان لم دعا گانے غوڑے دی متاثرین اللہ بعض حضرات پندل اللہ سے اشل منٹا کی تراوی کئی تراوی منز دی جی خودے سر مناجات ترازداری دا نمونس پا طریقہ پکار دے زانت مخلاص ہوئے خواہ خب پا قلار قلار پہ اتمینان تراوی کوئے دکھا دا منز دے اور جتا ٹوکون ہوئے خدا خودے سر خاندہ کے
چې پچا باندې روزه فرض چې کم بالغ دي د بلوغ د علق پله نه خېری مو پلار ته پته لګي او د جینی پله نه خېری چې بالغ روزه په فرض دي او چې نابالغ روزه نه نشي نه سي په ښا نفل دي نه سي وکه عمر پینزلس ته پینزلس وکاله تعلق او جینی ولا سیدل او د بلوغ سلامی نه راغلی بیا په روزه فرض دي دا که زمون دې جمعات د محلې باج مرګري سبا عمره تروان دي څوک بل روان دي چې څوک عمره لا روان دي دوه کې چلې په خیر اوس الله سفر د مشکلاتو نو سر او خدای پاک کې هغه ځای کې رات مونږ ورته خدای وریاد کی او دعا کې چې الله تعالی ټول څومره مرګري دي هغه دا بیت الله او د مسجد نبوي زیارت الله د ټولو نصیب وګرځوي دا دعا کې دا چې څوک متاثرین دي کومړي نو خدای پاک دې شهادتونه قبول کړي او چکن زخمیان دی اللہ دی والا شفا ورکے او جسو کے خدمت کی اغیر دیم رب العالمین اجر ورکے خلائے من دخ پل قہر نو ساتے او دخ پل غضب نو ساتے اللہ زمان دا دوار جہان و خیر و برکتون نصیب کے او دا دوار جہان و دا شرون و مصیبتون نم پامن کے ساتے خلائے دا راغل قہر و غضب زمان دا لرکے خلائے دا خپل غصہ سڑکے خلائے دا خپل غصہ سڑکے اللہ دا خپل غصہ سڑکے او من معاف کے خلائے خلائے من ستاد یو ماشی مقابله نشو کول نو خدای ستاره سپیر به موږ مقابله وکړو موږ کمزور یا جزانی یو الله مون ته معافی وکړي خدای پر وطن باندې پر خلق او پر مخلوق د خپل رحم باران نازل کړي او خدای موجوده چې کم دوبو باران نه دی خدای دی لا بندل بندش ورکړي نو باران نو مساته نو وطن نه نور باران طاقت نشي لري خدای ته مساته خدای دې اگر نو سوال کو د مصیبتونو افاتونو فتنونو مسلمان محفوظ ساتل لیکن آخر وقت ان بخلو ذا کلمہ نسی پی جلال الہ الا اللہ محمد رسول گرانو نوارو زمد و زانو تا یاد داری فرالی اسلامی کیسر پہن سلو سنکر حنیف اللہ این حضرت اللہ دکان مشربا براسا مدینہ مسجد مصر سکندر پورا چوک اشاور موبائل نمبر ہے
شدت گری بدر دجار سزان اے مجھتا